وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لسورة الأنعام أتلسمن نمبر آيات رسيدلو فدي آياتنا كيد الله سبحانه وتعالى دا توحيد ببارك خبر روانه أو دا خبر ما ذكر كده وتاسوته چه دا سورة طول دا توحيد سر تعلق ساتي أو دا شرك برد كده نو واضح ده إن شاء الله. دا مكي سورتون چه دا واضح ده كده تفصيل تا أكثر زورت نرا پيخي. د مکی مشرکان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله یو ورځ رالو او دی ورته ووایي چې ګوره اهل کتاب خو ستا دپاره ګواهي نه کوي. اهل کتاب یعنی یهود و نصارا خو تا نه مني او هغه آسماني کتابونه ویلی دي، نو ته څوک داسې راولی چې ستا په دې نبوت باندې ګواهي وکړي. راول سوک چی گوائیو کی نو بیا با منگستا دا خبری و منو کمیش دا توحید ببارکی که او دا دین ببارکی، نو اللہ ورتوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل تورتوی ایو شیئن اکبر شہادہ کم شیئ دیر لوی دے پا گواہی کی قل اللہ توی اللہ شهید بینی و بینکو گواده پا من زمان او پا من ستاسو که، یعنی بلچه تسه زورت تی اللہ گواده کن دا اللہ پیغمبر تو جی توتو ہے چا اللہ گواده او دا اللہ نلوی گواسوک تی شهید بینی و بینکو گواده پا من زمان او پا من ستاسو که، یعنی گواده زمان پا حقانیت بنده چیز رشتین پیغمبریم او ستاسو پا دی کارونو بندیم گواده دا کم کار چی تاسو کوئی تاسو زمان دا دعوت پا مقابله که سو کرو پا دی بانیم اللہ گواده. و اوحی ایلی هذا القرآن او وحی شوی دا ما تا دی قرآن لانذرکم بهی و من بلغ دی دا پار چی ویرون تاسو پا دی سرا او هاگا چال را چه ورت ورسیگی دا قرآن دا قرآن اللہ نازل کرده پا ما بانی دیده پارده چیز تاسو وی روما او آگا چال را چه ورسیگی دا قرآن، یعنی دا قیامت پوری دا وحی او دا قرآن دا دیده پارده چه دیکی یر پرته دا خصوصا دا آگا چال را پارده چی سوک دا اللہ سر دشمنی کئی او دا اللہ نمانی دا اللہ نافرمانی دا غوی دا پار پکی یر پرتا جا اینکم لتشہدون انما اللہ آلیہتا اخرى آیتا سوک گوئی ورکوئی چی یقینا دا اللہ سرشتی لائق دا بندگی نور، یعنی دستا سو منحج دے دستا سو عقید دا چی دا اللہ سر نور معبودانو مشتی. قل لا اشہد تورتوئے گوئی نکوم جا قل اوایا انما هو الہ واحد یقینا اگل ایق دبندگی یودی و اننی بری ام مما تشرکون او یقینا زبیزاریم دا حقینا چتا سوی شرکان جوڑوی دا اللہ سرا مانا دا دا چلک پل پیغمبر تاوی چی دا مشرکانو دا دی شرک نکو انکارو کا او دعوتوه چی تاسو خود اللہ سر دا نور و معبودانو که دو گوائی ورکوی وزگور دا دی گوائی نکوما زد دین انکار کوما دا وحدانیت اعلانو که پیغمبر انما هو الہ واحد او ستاسو دا کار نبیزاره ما مؤمن تری قبم دای چی دی با دا مشرکنا او دا شرکنا با بیزاره که غهر سو که خب نر بداوی
چې ستاسو دې کار نه بیزارې ما ستاسو دې کار سره زما تعلق نشته. هغوی ده وی چې یهود و نصاره ګوره تا نه پیژني. مشرکان وی الله وی الذين آتيناهم الكتاب هغه کسان چې ورکړی دی مونږ هغوی ته کتاب يعرفونه پیژني دا پیغمبر كما يعرفون ابناءهم لك سنگ چی پی جنی زامن خبر خود زد دل سین من د زد دل س د عناد او د حسد او د کینی دل س نزک اللوی الذين خسروا انفسهم هغ کسان چی تاوان کی اچولی دی زانون خپل فهم لا يؤمنون بسغوی ایمان نروڑی زانون اصل کی بتاوان کی اچولی دی چی دوی منکر شوی دی پیغمبرنا او دی کتابنا. ومن اظلم من من افترا علی اللہ کذبا او کذب بآیات او سوک دی دیر لوی ظالم دا آگا چانا چی جوڑی پا اللہ باندی دروغ یا دروغ جن گنی آیتونا دا اللہ دا خبر دیزی کی پا دیر اوڑا چی رد دی پا مشرکانو پا اہل کتابو دلتا اہل کتابوی دا پیغمبر منگ نپی جنو اخو دا پیغمبر نه کوم چې الله ذکر کړی زمون کتابونو کې نو دروغ ګوره جوړ کړو په الله باندې نو د مکی مشرکانو هغوی به هم دروغ جوړول د بوتانو په باره کې به یې وي که نه وایي دوی به موږ له سفارش کوي او دوی له الله دا ورکړی دي او دا د الله سره برخداران دي او دا شریک دي او دا دا ټول دروغ دي نو الله وایي د دوی نه لوی ظالم بل څوک دی انه لا یفلح الظالمون یقینا نکامیابیږي ظالمان. اوس ګوره د قیامت په ورځ به د مشرک څه حال وي. الله دا دې دپاره بیانوي چې د مشرکان ته عبرت والي دي ذلت ته وګوري او د دې شرک نه توبه وباسي او موحدین شکر د الله وباسي. ویوم نحشرهم جمیعا او په هغه ورځ چې راجمع به کو موږ دوی ټول ثم نقول للذین اشرکوا بیا به ووایو هغه کسانو ته چې شرک یې کړی دی أين شركاؤكم شرط دي شركان ستاسو الذين كنتم تزعمون هذا كسان چه تاسو بپی گمان کو چه دوی سفارشيان دي یا گمانم کو چه دوی دا اللہ سر برخداران دي چه شو آوازو تو که کنا قیامت پا رزب دا آواز دا آواز اللہ اغوی تردید پاروی چه دوی زلیلش رسواشی و تا پتہ ہو لگی چی دوی دو سا پوری پا تورو تیرو کے براتو ثم لم تکم فتنتوهم بیا بنی باند دوی الا ان قالو مگر دا چی ویبا واللہ ربنا ما کننا مشرکین قسم دے پا اللہ چی رب دے زمنگا نو منگا شرک کون کی نور سب اسر پاتی نش نویبا چی زمنگ دے قسمی پا اللہ باندی منگ چر تا شرک نرے کڑے او دا با دوی دید پارا کئی چه کدیشی دوی که با دی دروگ و منخلاشو یادا چه مشرک تخپل کار خو شرک نخ کاری کار نوی من خود چه تا شرک نده کر انظر کیف کذبو على انفسهم ورا سنگ دروگوی پزانون خپلو بانده و ضل عنهم ما کانو یفترون او رکشو دوی نهاغا چه دوی دروگ جوڑول سمت با دوی دروگ جوڑول اچھا اللہ سے شرکان کرو دا غوی دا پارے دروغ جوڑ کرو اگر طول ہر سے دوینا گڑ وڑ شو اور غار سے تو رک شو ومنہم من یستمعو الیک اور باز دا دوینا اگر سوک دی چھے غوگی گدی تا تا بازو مشرکانو با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تا مجلس کے بکر قرآن ویلے کے دون آگی تا با غوگی خودو یا بچہ تا پا منزو ولارو ملگرو لبی ممتی ورکو لازان لبی مونس کو نو دیبو تا پت گوگی خود دو پا مدینہ کی مکہ کی خدا گوگ بیدی دا پارا نوی خود دی چی فائدہ والی ازا که خوال اللہوی کنا وجعلنا علی قلوبهم اکنتا ان یفقہو او گرزولی دی منگ پزرونو دا دوی پردی دا پوہی دا قرآن پزرونی پردی وی نو پوہنشو پا قرآن بانتی وفي آذانهم وقرا او پغوغونو د دوی کې بوج پغوغونو بوجو پزرونو پردی وی الله وی پوه نشو په قران باندې او الله چې سره ظلم نکي
خو د دوی نیت دا و چې دا قرآن اورو بیا به پورې مزاق کو او بیا به مسخرې کو نو دا حال و بیا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها أو كويني دوي هر نخل إيمان نرولي باغي حتى إذا جاءوك يجادلونك تردي تراشي دوي تاتا جغل كي تاسر يعني دا دمرا سخ زلون والدي كدوي تا هر نخل رايشي كنا خو پیغمبر دوي إيمان نرول أو پا هر نخل كي دوي تاسر باس كي رايشي وي يقول الذين كفروا ويغا كسان چه كفر كرده إن هذا إلا أساطير الأولين نده دا قرآن مگر قسي دي دا بخانو هر نخه كدو يداوي او دا دي كم ملگري چه دلتا حاضر دي يا كم چه زمان دا درس أوري يا يني طول تداوم چه دي دا وس درسون آغشان نيسن چه پا أول ورزو يا أول ورزو كيو چه خب آرام و تفصيل و ودريغا و تپوسوكا دا بقول روان تفسير و ترجمه كمان زمان نمامولي دا دي پتنا كوشوه كنا نبيو تا واپس درست آخر بوري نشي راكت دا سلسلة دي سي روانا دلتا دو ولی دلتا او يسره بكي دي سي يو جد كي ولی دنا رسول الله نو دي كي با وي خوشي درس بطال على خون در كي دايات كي درس على سلسل خون ور كي چی دے پا درس طول پوش او زما پاک سری دیر زر سوزی چی دوم را اوگد ناسی صرف دید پارا چی ما تا برکت ملاوش او یا اوئی لیشی یعنی پس چی اوئی درس کی وما بس حسد ایز دکڑی تا پوس مکو ہو وما نا سوم نو پا دیسی سری میں زر سوزی دوم را بہنت سڑے کئی مجھے سن سخو سڑے یاد کی کنے اس دکی او منگ حتی الوسا کوشش کو چی ترجمہ خوا آسان ترجمہ وکو او پا آسان طریقے وکو اگا اگدی خبری اگدی تفسیرونا اگا با کنے بیان نو منگ سر او سی علا با تب قرآن باندی سی پوش نو معنی دا چی جگڑمار قوم دے پہرک خبر کی دوی پیغمبر سر جگڑی کے باس کی اوی چی دا کسی دی دا پوخانو وهم ینہون عنہ وینعون عن او دوی منکی خلق داغن او پخپل لریکی گی داغن یعنی دا مکی مشرکان خلق منکی داغن یا زمیر پیغمبر تراجی دی قرآن تھی دوانا سید دوی خلق منکی دا پیغمبر و دا قرآن نا او پخپلم زان لری ساتی دا پیغمبر و دا قرآن او دا خوال دوی دیوٹی وا چی دا مکی پا دیلا رو کسو که بنا سو کسو که با دا پیغمبر خوال ورطو دوی بای مور زی جادوگر دی کوڈگر دی لیوانے دی خراب پشی دقی خبری با دوی کون و ای یهلکون الا انفسهم او نتبا کئی مگر زانون اخپل و ما یشعرون او نپوی کی دیکار سر دوی سی چلو کو زانون تباکو ولو ترا او کچر تووین تا آگا وقت اذ وقفو علی النار آگا وقت چو بدرو لیشی دوی پا وور باندی دوی خو آخرت نمونکرو بکی کن او دا آخرت تا خبرو تا توغی خکاری دی پیغمبر تا دروغ جنوی دا اللہ کتاب تا دروغ جنوی پیغمبر وی کچر تا آگا وقت وینی چی دوی ودر ولیشی پا وور بانده یعنی وور و تا مخامخی و دوی وینی نو بیا با دوی چگه وی فقالو نو وی با دوی یا لیتنا های افسوس تی منگ لرا نرد ولا نکذب بی آیات ربنا چی منگ واپس کده شیوه او نوی درق جن کده منگ آیتونا در رب زمنگا حیلم دی دنیا کی مزاک کو خاندلی چی وور وینی با بوی چرمان منگا دا اللہ آیتونو تا دروغ جن نیویلے ونکون من المؤمنین اووے منگ مؤمنان بل بدا لهم ما کانو یخفون من قبل بلکہ اخکار بشی دوی تا حقا چی دوی پتول مخ کی ددینا سی پتول
خکاره بشی دوی تا آغا سچی دوی پتو دوی پتول د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر رشتینوالی آغا خبری چی پا نفسونو کی دوی منلی چلی دی پیغمبر دا خبری سی دی دا سیدی خوب خلی نوی اللہ ویم اکا خبری با تر اخکارش بل دا چی پیغمبر و تویلو چی آخرت برازی دوی نمانو اکا برا اخکارش قبر کی حساب کتاب شتی دوی نمانو ابوین اللہ سر ملاقات تی دوی نمانل ابوین دا هر سبو تر اخکارشی چی دوی پتاول ولو ردو لعادو لیمانوهو عن او کوا پس کریشی دوی خامخا ورگرزی با حق کارونو تا چی منشیوی دی داغینا و انهم لکاذبون او یقینا دوی خامخا درو جندی وی منگ دنیا تا واپس که منگ با دینداری اللہوی درو جندی که دوی واپس شو دوی بیاد اقا کارونا کی او داد اللہ ناشنا علم دی چی او شی نیشتی که وی دا بسنگ وی دام اللہ تا پتا دا دوی دنیا تا واپس نرازی خدا اللہ سر دا علم شتی که دوی واپس راشی نو دوی بسکی دا اللہ تا پت وقالو اووی دوی انہی الا حیاتنا الدنیا ندی دا مگر جون دے زمان نیج دے الدنیا نیج دے او جون دے دنیاوی وما نحنو بمبعوثین او نیو منگ دوبارہ را پور تکڑیشی دا آگا دی آگا چی منکر دی دسنا دا آخرتنا وی صرف دا جون دے ہے در دنیا دا جون دے بس آخرت پا کی نیشتی دگا جون تیر کا بے خبر ختم شو اللہ وی پتا بیلتا ہو لگی ولو ترا اذ وقفو علی ربهم او کوین تحاق وقت چو بدر ہو لیشی دوی رب خفلتا آخرت نکو منکر دی خوش کر اللہ تا مقامر شکنا قال اوبوی اللہ بوتوی علیس هذا بالحق آیا ندے دا جون حق قالوا ويبدوي بلا او ولنا وربنا قسم دي برب زمانك فاسترقوا يوليدوا قال الله بورتوي فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون بس وسكي عذاب بسبب دهقة تاسو كفركو وس بكي نور سنشتي وس عذابون سكي نو داخلك يقين انت واني انت چي داخرتنا منكر دي او اخرت براغي اسيدوي بس حالي زي دا آخرتنا منکر دی او آخرت پی راگی او ذکر او ملحد دیو علیم سر باس کو و دا تاسو چی دا وای چی قبر کی دا دی او آخرت کی دا دی او دا دی او کتمر شو دا نی قولی آدھو باللہ دی علیم تاوی او دا دوی مناظرہ وا پا انگلیش کی دا ملحد و تلگیا دا وای چی کداب تا سوائی چی قبر کی داری جنت و جہنم دیو دار کتا مرشو دا اس نی ناغو تاوی ویدا خود تاوی کسانی زمان کو پیدا سی ایمان دی چی زرب را برزن پا دی خبر کی شک نیشی دا ہر سشتی خواستی تانا تا پوس کم تا خوی نمانی گنا اگوی نا نیمانم اوی چی مرشی وی تا بسکی یو سڑے منی دا خواستی آگا دا مناظری دا پارا کرے سڑے دیسے خبر آکے یہ سڑے منی او مرشو نیشتی زنیشتی کو یہ سڑے نمنی او دے مرشو وغی یا بسکے چیر بسرائشی منکر او نکیر او سوال دنو کسی جواب بورکے زمان خدا عقیدہ دے چیشتی پا دی کہ زرب برابر زمان شک نیشتی زکی چیز زمان رب ہوئی چیشتی نو دا چی وی چی نیشتی و با قبر که کی خودشی ویی ویی بس حالی وز دوی دا آخرت نمون کردی نمانی آخرت کچی اللہ تا ودری گا واللہ را پاسی ویی بس حالی نو اللہ وی دا تاوانیان تی قد خسر الذین کذبو بلقاء اللہ یقینا تاوانو کو آگا کسانو چی دروغ گنی ملاقات دا اللہ حتی اذا جاعتهم الساعت بغتا تردی چی کل راشی دوی تا قیامت ناسا پا قالوا ويبدوي يا حسرتنا على ما فرطنا فيها هي افسوس تي زمن فهذا چكو تاي كري دمان پا بارد قيامت كي بيا بارمانونك وهم يحملون اوزارهم على ظهورهم
او دوی به اوچت کړي بوجونه د ګناونو خپلو په شاګانو خپلو الا ساء ما یزرون خبردار بد دی هغه بوج چې پورته کوي دوی نو الله وایي چې دوی ته خو د دنیا لویه ښکاري او دوی وایي چې د دنیا د بس آخرت نشتی خو الله نصیحت کوي مؤمنانو ته وما الحياة الدنيا إلا لعب وله أو ندي جون دنيوي مگر لوب ومشغلادة ولا الدار الآخرة أو خامخا كور داخرت خير للذين يتقون ورد أغا كسانو درا چه تقوى دار دي يا تقوى كي أفلا تعقلون أي نعقل ندري تاسو دما كي مشركانو چه بكلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده دروغ جنوي او داغه خبر به نه منله نو پیغمبر به ډیر غمجنه کېدو انتهایی به غمجنه کېدو کله یو داعی حق بیانې د خلکو خیر خواهی کوي او څوک یې نه مني یا بدنامی نو داغه د زړه نه به یو الله خبرې نو الله ورته تسلي ورکوي قد نعلم یقینا پوهیږو مونږه انه لیحزنک الذی یقولون چې بېشکه شان دادې خامخا خفه کوي تا لرا حق خبری چی وی دوی فإنهم لا يكذبونک بس یقینا دوی دروغ جن نگنی تا ولیکن الظالمین بی آیات اللہ یجحدون مگر ظالمان دا آیتونو دا اللہ نے انکار کئی پیغمبر دوی دشمنی تا سرنا گری دی مکہ کی خطا مخ کے نوی و دوی خطا دروغ جن نگنی ویلے دا وسی دوی تا دروغ جن وینو اصل دشمنی دوی دا چا سرنا دا اللہ دا آیتونو سرنا دا ظالمان دا اللہ دا ایتونو سرے نلگی ذکر دوی تا پورن خطی مغم جنکے نو دویم تسلی وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ او یقیناً در اغجن ویلی شیوی دیرو پیغمبرانو تا مخکستانا فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا نو صبر کروا غوی پا حقی چی آغوی تا در اغجن ویلی کیدل وَأُوذُوا او تکلیف ورک راغی اگوی تا مدد زمانگا یعنی تسلی دا چی تا تمام زمان مرست رازی ولا مبدل لکلمات اللہ او نشتی حسوک بدلون که دا کلمو دا اللہ کلمی دا اللہ یعنی وعدی دا اللہ اللہ وعدہ کردی پیغمبرانو سر بمرست که مؤمنانو سر دا نبدلیگی دا بپورکی ولقد جاءک من نبئ المرسلین او یقینا راغلی دی تا تا ده خبر ده پیغمبرانو نا یعنی ده پیغمبرانو خبرو نا او خبری اگر توری دلی چی ده گوی سرسی چلی شو اللہ سنگ ده گوی مرست کرده بل تسلی و این کان کبر علیک اعراضهم او کچر تگرانی پا تابان دی مخ علا ولد دوی فا این استطعتا نکتا قتل ریتا ان تبتغی نفقا فی الارض چی ولٹے یو سرنگ پزمکا کے او سلمن فی السما یا پولی اسمان تا فتأتیهم بی آیا پچی روڑی تدوی تسنخا پیغمبر کا دوم رزان تا وجنی دا غم دلاسا چی دوی تا ہدایتو لی نمیلوی نبیہ کا تدہ کار کولی شیوے کا پزمکا کی یو سرنگ پیدا کا ورننوزے پی اسمان تا وروخی جا پوڑی که دا دوی چرا کمی نخی غواڑی روزانه دا دوی نوی خبر دا تیو در اوڑا دا خو نیشی که دی معنی دا دا چیدیس نیشی که دی نت دا کار کولیش و نی دوی منی دوم رغم مکو ولو شاء الله لجمعهم علی الهدى او که گوختی اللہ خامقا را جمع کری بیوی دوی پا هدایت بانتی اللہ دا کار کولیش چرا طولی پا هدایت را جمع کری فاللہ خودیس نکی کن اختیاری ورکڑے دے لار دے جنت و دے جہنمی واضح کردے دا و زور زبردستے خواہ اللہ پچھا ایمان نہ روڑے فلا تکونن من الجاہلین بس مکے گا دنا پو ہونا یعنی تی خبری نکو تم خبری انما یستجیب الذین اسمعون یقینا خبر منی آگا کسان چی اوری والموتا او ملی یبعثهم اللہ را پورتا کئی باگوی لر اللہ ثم الیہی ارجعون بیا بکا سکتا واپس کولش یا واپس کڑکیج
وزګور الله دلته دا بیانی چې انسانان دو قسمه دي، یو هغه دي چې هغه ژوندي دي خبر اوري، نو دویم په قبرونو کې مړي پراته دي. اوري هغه څوک چې هغه ژوندي دي، غوږونه یې کار کوي، هر چې مړي دي خو نه اوري، خو قیامت پورې پراته دي، الله بیا راپاسي. نو اے پیغمبره، ته چې دي کومو خلکو له دعوت ورکې، هغه هم دو قسمه دي. ستا د دعوت نه چې فایده لري، هغه ژوندي دي چې خبره یې واورېده، او دا مشرکان د دوی مثال خو د مړو په شان دي. دوی ستا خبره خو نه اوري، د هغوی نه اورېده، زړه په غوږونو یې نه اورېده. چې واورېده خو زړه په غوږونو یې نه اوري. دلته دا مسله واضحه شوه چې مړي نه اوري. اصل دا دی، اصل خلاصه دې مسلې زموږ په ملکونو کې جګړې او مناظرې روانې، او زد او عناد چې کله سړی د قرآن او حدیث تابعداري د زړه نه نه کوي، که نه هغه به دې قصو کې پراته. دا خو اسانه مسله ده چې اصل دا دی چې مړي نه اوري، او کوم ځایونه چې د الله پیغمبر خوري چې هلته اوري، او څو ځایونه ځکه ځکې اوري نور مړي نه اوري. نو دلته هم الله وایي چې مړي نه اوري، او که چېرته مړ واورېدې، نو بیا الله څنګه دي چې د مشرکانو تشبیه د څه سره ورکوي؟ د مړو سره. نو مړي چې اوري، نو بیا خو دوی هم اوري. وقالوا اوي دوی لولا نزل عليه آية من ربه، ولي ننزل ولكيجي فدبان دي نخا دا طرف دا رب دا دنا دا دا غوي زد دي گور زمان دا مرزي نخي ولي نرازي وي دي زديان خلقو روزانه به نيو مطالبه وا دي سي نخا نرازي دي سي نرازي. قلت ورتوايا إن الله قادر على أن ينزل آية، يقينا الله قادر دي بدي نازل كي نخ لكار سالة تقران خونه دي ودوم رده كان نخرالا نقول ربيا با تباكي غي كي ومن من الله نجاهلان دي لجيدي لجيدي ودا پتو تنشي جو ربيا با حلاكتي ردينا بعد، ولكن أكثرهم لا يعلمون مگر دير دوين نپوئي. الله فراخ علم بياني چه ده كم رب سر ديس علمي اغتا نخير احكار كول سقران دي فكر احكاري كتاب سخوي نماني. وما من دابة في الأرض او نشتي هز زند سر يپز مككي، ولا طائر يطير بجناحيه او نمرغي چه الوزي پا وزر اخبلو سر، إلا أمم أمثالكم مگر دلي دي ستاسو پشان. الله په دنیا کې صرف تاسو نه چې صرف انسانان دي او پیریان دي، نه نه، هر زنده سره که هغه هر قسم زناور او حیوان دی، په هوا کې چې هر قسم مرغۍ الوزي، دا هم ستاسو په شان ډلې ډلې دي. الله وایي د دوی هم د ستاسو په شان چې دی نه، د دوی رزق دی، د دوی مسلې دي، دویم جون تیری. نو دا اللہ دی طاقت تو گره، یوازی خبر استاسو نده، نور مخلوقات تی. ما فرطنا فی الكتاب من شئی، نده پریخی منگا پا دی کتاب کی حشی. دلتا کتاب نمورد لوح محفوظ دی، چینی پا لوح محفوظ کی اللہ وی منگ هر سلی کری جی، دیسی سا شئی نده پاتی. او حدیث کرا دی چا اللہ قلم تووی چی ولی کا ناغوی سو ولی کم وی ولی کا آگا سچی دا قیامت پوری بی ناللہوی ما حر سلی کری ثم الى ربهم یحشرون بیا بخاص رب خپلت دوی ورجم کڑیش دا حیوانات دا ساروی دا بم دا قیامت پورز اللہ تا مخامخ کی گی وی ذا الوحوش حوشی رد نو اس کم خلق چی نمانی دا او نپوئی گی پا دی باندین دا خو اصل کی دوی کان دی چاڑاگان دی. والذین کذبو بی آیاتنا او اگر کسان چی در اغجن گنی آیاتنا زمنگا سمو و بکمون فی الظلمات کان دی او چاڑاگان دی پا تیرو کی دی مئیش اللہ یضلل چال رچی ارادو کی اللہ نگمرا کی آگا ومئیش
يجعله على صراط مستقيم او تالرج ارادوك وقرزيا غلرا فلا رنيغا. وسلا سبحانه وتعالى مشركان تدا خبر ذكر كي تتاسو سند دي الله بندقي خالص نكوي علاك بسخت كم دقي ولا تاسو تيادي. قل ورتوايا أرأيتكم خبرنا كيمات إن أتاكم عذاب الله كراشي تاسو تعذاب دا الله أو أتتكم الساعة يا راشي تاسو تقيامت أغير الله تدعون أي غير دا الله نرى بلي تاسو إن كنتم صادقين كي تاسو رشتيني بل سوك بيرا بلي أو دا غوي حاله سبحان الله تبا سختك باغوي سرب الله را بلو لأنه طول بوتان ببريقه وديز قلت الله كده عذاب دباني راشي يا قيامت دباني راشي بل سوكو بيرا بلي بل إياه تدعون بل كخاص الله لرا را بلي تاسو فيكشف ما تدعون إليه إن شاء نلري بكي آغا تكليف ترى بلي تاسو الله أغيتك وواري الله وتنسون ما تشركون أو هيرشي تاسو نهغا چه تاسوی اللہ سر شریکان جوڑوئی دقا تیم کی تاسو نسو ایرشی اگا بوتان اگا معبودان او دائی ووجه دا چه دمکی مشرکان زمان دا زمانی دا مشرکانو نا غورو چه اگوی پا سخت کی اللہ برا بلو او پا راحت کی بے اللہ سر بیدا نور بوتانو مشرک کرو زمان دے زمانی مشرکان چی دی نو دوی پا سخت کی دے باباگانو لا او دے قبر پرستی لا او دے شرک لخزور ورکی پر حت کی لگا گزارکی او پا شرک پا سخت کی لخزور ورکی اللہوی اصل وجہ دادا چی دوی پا دے خبر پوئی گی نا داقی وجہ دادا چی ردوی زرون سخشی ولقد ارسلنا الى امم من قبلک او یقیناً لگلی دی منگا پیغمبران دیر امتون تمخ کستانا فأخذناهم بالبأساء والضراء بس ونی والمنگا غوی پا تکلیفونو دا مال او پا تکلیفونو دا بدن یعنی پا اگا پوخانو بانی اللہ دو قسم تکلیفون راوستو تکلیفون دا مال او دا بدن لعلهم يتضرعون دید پارچ اگوی اجزیو کی اللہ تا سختی اللہ دید پر راولی چلی انسان دا زر نرم شی او دا اللہ سر رابطه مضبوط شی امتحانون رازی دیده پارا چی انسان عجزی ہو کی خواهوی دیسی نشو اگوی خسخ شو فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعو بس ولی نوا کل چراغ اگوی تا عذاب زمنگا چی عجزی کرده وی ولیکن قصد قلوبهم مگر سخش زلون دا اگوی وزین لهم الشیطانو ما كانوا يعملون او خيستكري دي اغويت الشيطان اغا عملون چه اغوي بكول فكار داوة چه الامتحانون سر دا اغوي زلون نرمشه وي خود اغوي زلون سخش دا پا دي امت کی چرا کم بيدين دي اغوي مديسي لكا کل زلزل راشي سيلاب راشي توفان راشي دیده پاره چه اللہ ویره ده خپل بندگان نو ده بطی مذاب جوڑ کی توغی بطی جوڑی کی لطیفی با بیانی باقی بباره کی نو گورا اللہ ده کار دیده پارو که جرا زرده ده نرمش ده غزالیم زرده خساقش نو زکا اللہ بیدیس خلکو لسس زاور کی فلما نسو ما ذکرو به نو هر کلا چه هیری کڑی اگوی آگا خبری چه نصیحت ور کڑی شو اگوی تا باقی سرا نسیت اگوی تا پا وحی سر ورکڑا شا چکل اگوی وحی رکڑا فتحنا علیهم ابواب کل شی نورا کولاو کڑی منگا پا اگوی بندی دروازی دا هر شی دا هر شی دروازی پا اللہ را کولاو کڑی داد اللہ ناشنا امتحان دا اللہ دیتی منگ ساتی چکل اللہ انسان دی سرانی سی پزانی پوام نکی او سکر اگوی وحی رکڑا نسیت مانی عمل ونکو اللہوی ما پی دنیا دا ہر نعمت دروازی رکو لوکر حتی اذا فرحو بی ما اوتو تردی چی خوشحالی اکڑا پا حاق سا چی ورکڑشی ورطا اخذناهم بغتا
نراوني والمنغا غوي ناسا با فإذا هم مبلسون بس دغا وخا غوي ناوميدو بس اس اميدي باتنا شو خط ارسولي نزكى حديث كرازي ما محمد راوري دا عقبة بن عامر رضي الله عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کل اللہ یو بندتا دا گناونو دا بیدینی سرا دا غد خواہشات و مطابق دنیا ورکی نو پوشی چی دل اللہ محلت ورکڑی دا ورانی سی بے دا اللہ دا رانی وی او طریقہ دا دا خوا چی انسان پریدی چی سق واری اگا ولو ورکی نو چی دا خوا پورا غافلی شی کنا ایک دم اللہ راونی سی فقطعا دابر القوم الذين ظلموا بس پریکڑے شوی جرلی دا قوم اگا چی ظلمی کڑے ہو والحمد لله رب العالمين او طول صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی چی پالون کے دا طول عالم دی دینا دا موازی شو چی دا دین دا دشمنانو پا مرگ باندی خوشحالی پکار دا والحمد لله ویل پکار دی اس گورا اللہ سبحانه وتعالی بی خپل شان بیانی خپل الوهیت و خپل ربوبیت بیانی واضح خبری دی خود مشرکان وزنون اللہ بنکلی دا غوی دا زد دلاسا زکر بی غوی نپویدو قل ارائیتم توی خبر را کی ان اخذ اللہ سمعکم کواخری اللہ وگون استاسو و ابصارکم استرگ استاسو و ختم علا قلوبکم او مهروی پزرون استاسو من الہن غیر اللہ یعطیکم بے سوک دے حق دار دا بندگی سوا دا اللہ نا چرا ولی تاسو تا دا بل سوکشتی جی بیدر درکی اللہ دا نگو گواغستو سترگی پزردتا موہر ہوئی نو سوک بیتا دا سترگی دا گوگون درکی دا موہر بختم کی انظر اگرہ کیف نصرف الآیات سنگ بیانو دویت آیتنا ثم هم یصدفون بیدو یوڑی دا گین قل ارائیتکم تووی خبر را کماتا ان اتاکم عذاب اللہ بغتا کراشی تاسو تا عذاب دا اللہ ناسا پا او جہرتن یا خکارا ناسا پا دش پی او جہرتن خکار دو رزی هل یهلکو الا القوم الظالمون نب تباکی گی مگر قوم ظالمان ظالمان سوکت مشرکان زکر جلوی ظلم سدے اگر شرک سی اللہ یری گورا دمکی والا ورکی چی سبکوی بیا کچر تا دا عذاب دبانی رایشی تاسو او دب راتے او ایک دم عذاب رایشی دا ورزی پا کارونو کی مصروف ہے عذاب رایش نو دا دی حلاکت نما بیا سوک بچ کئی نو اومنی دا دی پیغمبرانو وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین او ندی لیگلی من پیغمبران مگر زیری ورکون کی او یر ورکون کی فمن آمن و اصلح نچاچ ایمان روڑو او نیک عملی اوکو فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون نو نبی حس یر پاگوی او نبا گوی غم جنش والذین کذبو بی آیاتنا او اغا کسان چی در اغجنی اگرن الآیتنا زمنگا یمسوهم العذاب بما کانو یفسقون وبرسی گی اگوی تا عذاب پس سبب داگی چا اگوی نافرمانی کولا وست مشرکانو دا اعتراضات و جوابونا اگوی بروز آنے نیوی نیوی خبر کولا کل بیوی وی کدا پیغمبر رشتی نی نو دا مکی دا غرون دی دری کی دیزینا کل بیوی اسمان ندی پا منگ سرزر رو وری کل بیوی خزانی دی رو باسی کل بیوی سباب سکی گی داگین دی من خبر کی قسم قسم خبری بے کولی اللہوی جواب ولورکا قل او آیا لا اقول لکم نو امتاسو تا عندی خزائن اللہ چی ما سر خزانی دا اللہ جی ما خدا دعوی ندکڑی چی تاسو ما تا دا خزانو ہوئے خزانی گورے صرف دا اللہ سر دیدام یاد کی گورے اللہ پیغمبر توی ورتو ہے چی ما خدا ندیوی ورازم پر ملک دا بریلیان و دا صوفیان چی پر ناتونو کی شرکی الفاظ ہوئے پیغمبر تو ہوئی جستا دا خزانون منگل راکا نو خزانی صرف چا سر دی اگر دا اللہ سر دی او دا خزانو چا بیانیم دا اگر سر دی ولا اعلم الغیب او نا پوئیگم پا غیبو باندی او دین واضح دلیل بل سدی
الله وی ورته وایا د تاسو چې وایي چې سبا به څه کیږي نو ما خو دا نه دي ویلي زه بګی به پوهېږم ولا اقول لكم اني ملک او نه وایم تاسو ته چې زه ملائکو کې یم ما خو دا هم نه دي ویلي چې زه ملک یم زه خو بشر یم زه انسان یم خزانې راسره نشته خزانې د الله لاس کې دي غیب باندې زه نه پوهېږم ان اتبع الا ما یوحى الی تابعداري نه کوم مګر د هغه چې وحي کیږي ما ته زه خو په وحي پسې روان یم ما ته خو چې الله څه وایي زه هغه کوم ما خو دا نه دي ویلي چې زه په ملائکو کې یم او غرونه اوچتوم او خزانې دي او علم الغیب دي دا خبرې خو ما نه دي قل ورته ووایه هل یستوي الاعمى والبصير آیا برابر دی ړونه ولیدونکي افلا تتفکرون آیا بس فکر نه کوئ تاسو الله پیغمبر ته وایي چې دا خبره ورسره هم ورته وکړه چې ړون او لیدونکي بینا او نابینا دا یو شان دي نه دي یو شان نو سوچ ولې نه کوئ الله وانذر به اوس پیغمبر ته الله وایي چې ګوره دا مشرکان خو دې نه مني تنګۍ دي کله یو وي کله بله وي وای پیغمبره ته یې راوده مؤمنان په دې قرآن باندې کم خلک چې فایده علي هغوی ته نصیحت کوه او دا زدیان او عنادیان پرېږده لګیا به یي په دوی باندې طبیعت مه خرابوه خپل وانذر به الذین یخافون ان یحشروا الی ربهم او یره ورکه په دې سره هغه کسانو ته چې یریږي د دې نه چې راجمع به کړی شي هغوی خپل رب ته یعنی یریږي د څه نه د قیامت الله سره ملاقات ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع نبي دوی لر سوا د الله نه دوست او نه سفارشی لعلهم يتقون دې د پاره چې دوی کې تقوا راشي دا خلک پیې روا ځکه چې دوی د قرآن نه او د پیغمبر د خبرو نه فائده لي مشرکانو بله ووي وي موږ به ستا منلی وی موږ به تا سره ناست وم وی خو هلته تا سره په دې بیټک کې او په دې مجلس کې دا غریبانان ناسي نو کوم ځای کې موږ د مکې دا مخوریزه او دا درانه او دا مالداره خلک او تا سره بلال ناست دی او عبدالله بن مسعود ناسته او صحیب ناسته او عمار او خباب نو موږ خو دوی سره نشو کېناستی نو ته داسې کار وکړه چې دوی دې خپل بیټک نه وشړه موږ به راځو تا سره به کینو الله وایي ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي او مشړه ته هغه کسان چې رابلي رب خپل سبا او بیګا یریدون وجه غواړي هغوی مخ د الله شوك دغا مؤمنان دين دا فايدة روتا چه بيتك كي با معيار ده ني ده ناس تتلا چه سوك مال داره سوك غريب چه كي نوزان سر دين داره الله وي داخل كونا شده پیغمبر دوی گوره سهر ما خم دعا گاني كي سهر ما خام دوی دا اللہ بندگی کی او دمر مخلص تی چی دا اللہ دا رضا دا پارے کی ما علیکا من حسابهم من شی نشتی پتا باندی دا حساب دا دوی نسا شی وما من حسابک علیهم من شی او نشتی دا حساب ستانا پا دوی باندی سا شی زمواری یعنی کدا مشرکان نرازی دا دی دا لاسی جتا سر سوک ناستی غریبانان دا سر ناستی او دا مشرکان نرازی اللہ ویزتا ندی تا پوست کم شو دی ولی نرات او تا بدوی نشد او نستا دا حساب نپا گوی سشتی فتطردهم نکتا وشد دوی فتکون من الظالمین نشیب دا ظالمانونا و سلا دا خبر ذکر کئی چی دی غریبانانو لچی اللہ دا ایمان توفیق ورکی نو پدی کی دری مالدارانو دا پار یو امتحانی وکذالک فتننا بعضهم ببعض او دغشان امتحان کو باز دا دوین پا بازو سرا یعنی بازم دا بازو دا پار امتحان جوڑ کلے دی لیقولو دی دا پار چی ہوئی دوی سوک ہوئی
مشركان كافران، أهؤلاء من الله عليهم من بيننا؟ دا كسان إحسان كرد الله بدوي باندي دمين زمننا خا، يعني بدوم رغت مككي أو بدوم رغت وخلقو كي صرف إلى بلا دويت الله هدايتوكو دا بدوي، أو دا غريبانا ولا چه الله توفيق وركو دا إيمان چه دوی ایمان پاوله که راولی زری توفیق ولو ارکو نو دا امتحان شده مالداران دا پاره چه دوی وسکه نو کم چه مالداران دی مؤمنان انابت پکی ده خبری تغوی که خودو اگوی دا قیسی ندی کرد مکه که طول غریبانان خوم نو کنه او طول کمزوری صحابه کرام خوم نو خو غط غط کومونو والا پکیو خو مالدار پکیو خود خدا خبری ہونے کردی کہ جو غک کی خواہ مشرکانو سو خواہ نو دوی پوچھو منگ پوچھو نشو دوی تحق ملوشو منگ تا ملو نشو غریب دی پوچھو مالدار دی نپوی زمان دی قوم تو گورا زمان دی عزت تو گورا منگ پا حق پوچھو نشو دوی پوچھو دوست خبرشو یعنی او سڑے با غریبی نو دا غریب با دا مالدار نمخ کی پا حق نپوی کنیش پوچھو دا چاویلی دی چی مالدار با مخ کی پوئی پا حق باندی یا چی قومی ضروری دی با مخ کی پوئی علیس اللہ بی اعلم بی شاکرین آیا ندی اللہ خپو پا شکر کون کو باندی اللہ وی دا ہمات پتر چی سوک زما بندگی کئی پا خطر قیس رو سوکنا دا دا مالداری و دا غس رو تعلق نسات اللہ پیغمبر توی چی دا مؤمنان دا غریبانان دا با نشڑی گوره چی دوی راشی دوی سرخ کلی معامله کوا و اذا جاء کالذین یؤمنون بی آیاتنا او کل چی راشی تا تا آغا کسان چی ایمان لری پا آیتونو زمنگا فقل نطور توایا سلام علیکم سلام دی پتا سبان دی دوی تا هر کلی وایا کتب ربکم علی نفسه الرحمة لازم کڑی دی رب ستاسو پا نفس پل باندی رحم کول مہربان باچہ دا قسم آیتون سڑے ووری او حدیثون انو سڑی دا اللہ نو امیدون دیر پیداش اللہ دا لازم کڑی دا پرزان باندی چی اگر براحم کل نو رحم ایدا دے گورا انہو من عمل منکم سوءا بجہالا چی بیشکا چاچی عملو کو ستاسو نبد پنا پوہی سرا ثم تاب من بعده بيتوبوا بس ورستو داغينا وأصلح أو عمل برابركي فأنه غفور رحيم نيقيننا قال لا بخون كي رحم كون كيد اللي ودي مؤمنان وتهر كليوة ودا زيرة ولا ورك شو خشالش كينا ويزان سر وزقورة كلاجي سلي دعوت كي نو یو مشکل پا دعوت کی سڑی تا دا مخی ترازی چی دا تاثر توحید نسا جوڑ کری دو خود توحید دے و توحید دے توحید دے و توحید دے زمان بارکم خلق دیسے دے رو ایدی وابیان نبوی بل سوانو ایو مولا نخیم ذکر کری دیگا نا دا دوابیانو سن اشنا نخی ذکر کری وی دوابیانو یو نخدا دا چی قرآن قرآن با دیر کئی نو دوی منخ حدیث نو بل نخ ادادا سند سند باس بکی نو بل نخ ادادا دا قصه بکی چی حدیث سیده که کم زوره نو بل نخ ادادا دا شرک او توحید شرک او توحید دا تکی بیدا خلی ندی راود نو ما ایسا خیسته نخی دی ذکر کری فخر دی زمان دا پارا پا دی نخو بانتی چه قرآن او حدیث ہوئی او حدیث تا پارا سند غواری او سند صحیح غواری او توحید دا اللہ بیانے او رد پا شرک باندے کے نرسو کی حق نرسط ہوئی او دا اگر حق دے چا اللہ دے بازو باطل پرستو پا دے خلا باندے جاری کی دے دا پارا چا دا حق پا اللہ زورور کی او مخی کی او دا دے وابیانو سیپت کی کبدی ہوئی دا خودی سپت کی دے خلق اللہ دعوت ورکی جراشی خلقا دادا کار سڑی دی
اصل مسئلے کو دوی رٹنگی کڑی سی نو بازوی بڑا چھ توحید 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 نو اللہ جواب کئی چھ منگ بار بار ولی دا مسئلے بیانو دا توحید داو فشرك من رد وكذلك نفصل الآيات أو دغشان تفصيلي بيانو من آياتنا آياتنا ده سر آياتنا ده توحيد ولي ولتستبين سبيل المجرمين أو ده ده پارا چه خخ كارش لار ده مجرمانو ده وبياني چه فرق راشي فلار ده موحدينو كي أو فلار ده مجرمانو كي مشرکانو بیا مطالبه وکړه هغو به وخت په وختو راتلو که نه دا مطالبې به یې کولې چې لږه ګزاره وکړه وخت په وخت به دا خبرې روانې زه خیر دی څه ته اوسه منګه دا خو نه چلیږي اوس په توحید کې دا چلیږي چې څه ته اوسه زمونږه لکه مونږ پسې یو سړی راشي قبر پرست چې قبر ته سجدې لګي چې دسې کار وکړي من رونه یو کلی ده یو علاقه ده یو رواج ده یو غم خادی ده نو تاسو زمونږ دی قبر ته سجده لگوی او مونږ بس تاسو خواله مرسو ستاسو سمونگ نو په توحید که ستاسو سمونگ ده نه چلی توحید توحید ده زرب برابر تی اخوا شوی توحید نوزی قل ای پیغمبر ورتو آیا انی نهیتو يقينا زمن كريشويم أن أعبد الذين تدعون من دون الله دا دينا چه بندگيوكم دا آغا كسانو چه رابلي تاسو آغوي سوا دالانا سپايا لان وتوك چه زر دينا الله من كريما قل ورتوايا لا أتبع أهواءكم زتا بداري نكم دا خواهشات وستاسو قد ضللت يقينا گمرابا شمزا إذن پا دغا وقت وما انا من المهتدين او نبا يمزد هدايت من دون كنا كچر تما ستاسو تابداري وكرا كنا دا خبر مستاسو من لا نزبا سشم ضللتو گمرابش او دا هدايت يفتخل كنا بوزما دا مكي مشرکانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پولی بطوغی کولی وی کترشتی نئے کنا نو در عذاب راولا کنا قل ورتوایا انی على بینت من ربی یقینا زب اخکار دلیلیم در طرف در بخبلنا وکذبتم بی او در اغجن گنی تاسو آگا معنی دادا چی اے پیغمبر جواب بلور که چیز خب سیدین روانیم زما پی یقین دے اس شک بی پی نشتی تاسو اینا مانی وما عندي ما تستعجلون به ننشت ما سر آغا عذاب چه پتا دي سر غواري تاسو آغا وده كم عذاب چه تاسو مطالبه كوي تاسو زمان پلاس كي خونه ده إن الحكم إلا لله نده اختیار مگر الله لرده عذاب بكل رجي كل بن رجي ده خدا الله كارده ما سر عذابونه خونشت يقص الحق وهو خير الفاصلين وهو خير الفاصلين بياني حق لرا حقب بياني حق لرا او اغا غوره دي ده فیصله كون كون يعني اللہ بفیصله وكي زمان بمنسك فتب مولك قل ورتوايا لو ان عندي ما تستعجلون به كچر تويز ما سر آغا عذاب چه پتا دي سر غواري تاسو آغا لقضي الامر بيني وبينكم خامخا فیصله بشيوه ده كار بمنس زمان و بمنس تاسو كي یعنی مطلب ہے کچھر تا زمان پلاس کی ہوئے پخواہ باقی سا ختم شئے تا سوائے عذاب راولا عذاب راولا اگر اللہ مہربان بچا دے عذاب ذر نراوی دے عذاب خدا کا پلاس کی اس کے زمان پلاس کی ہوتا سو عذاب قواری ماں براوستے وہ نیشتی زمان پلاس کی واللہ اعلم بالظالمین او اللہ خبو دے بظالمان خیالم دے باز ہوئی وی دا پلانی بابا بارا کسی ونوی او دا اگر دا قبر نا چه تا لرگی ایران اوڑی و چه تا بوٹ ایران اوڑی و چه تا بیادی بیونی وی پسڑی دنیا نسکو رئی او دیجی که پیغمبر سر دون طاقت نیشتی چه دا مکی با مشرکانو بانی دنیا نسکو رئی اشتی و سر طاقت نیشتی و سر او دا دوی دا باباگانو سر
دا طاقتونه شتی دوی وی سره لوگه کی وی دوڑکی او پس سره دنیا ببل طرف پاڑه نو دا پیغمبر سره دا طاقت نیشتی دوی سره دا کمزی نرا اوز گوره دا اللہ ناشنا علم بینی دیده پاره چی اے مشرکانو هر صد آقا اللہ پا اختیار کی دی چرا آقا سردان اشنا علم دے کل با عذاب رازی کل با نرازی پچا با رازی پچا با نرازی دا طول عرص آقا تپتا وعندہو مفاتح الغیب او دا اللہ سرد چابیانی دا غیبو دی لا یعلموها الا ہو نپویی پا غیب اگر صرف آقا اللہ چابیانی دا غیبو حدیث کرا غیبی دی چرا پینزی دی کمی کمی قیامت بکدر ایزی باران بکدر اوری سباب سی امور پا خیٹ کسی دی انسان لبا مرک پا کم از مکار ایزی داگر کنجی آنی دی یعنی غیب خودی سی دیر دی کورا دا خواضح دی چی غیب چا سر دی دا اللہ سر ویعلم ما فی البر والبحر او پویی کی پا آگا سر چی پا وچا او دریاب کی دی وما تسقط من ورقة او نرى پروزي او پانا الا يعلمها مگر پوئي الله باغي ولا حبة في ظلمات الارض او نرى پروزي او دانا پتيرو دزمكا كي ولا رطب ولا يابس او نلون او نوچ الا في كتاب مبين مگر پا كتاب خاركي دي سناشنا علم والا جی یو دانه پا تیرو دزمک اکی اللہ تا پتا جی یو گوری دیتا اسی دیتا سو چکے کیا نا لکہ یو دانه چی یو کس پزمک اکی پتکڑا وی کرلے چی پس اللہ ہو جی اللہ تا پتا رہی چی سمر دانی دی خلق ورہ چھوڑی جی دی علم تو گو خبر پا دیزی وہ ندرے دا یہ دا پسل بکل را کیجی سنگ برا کیجی سمر بھئی پس طریقہ بھی دے علم دا اللہ سرد بیا مثال غنم ہوا ہے یا جوار دا بسو دینی او پس حالاتو کے بھئی نبی چی تاگر واغستو وید اڑو اڑا کولو دا پار چی دی اڑا کلو کنے دا دی اڑو دا یویو ذرا اللہ تا معلوم دا او بیدا نا دام اللہ تا پتا دا چی دا اولا دا یوی وزر دا با دا چا چا خیٹ تزی سوک بے خوری دام اللہ تا پتا دومر ناشنا علم دے دا اللہ سر کم وما تسکتو می ورقا یعنی دا ونی نی چی پان اولی گی دا اللہ پا علم کی دا دنیا کی سمر ونی جی او دا دی ونو نا سمر پان اولی گی را اولی گی دا ہر صد اللہ پا علم کی جی دیکھ دعوت تیری طرف تا چرائشی دی اللہ بندگی اوکے او دیکھ یرم دا چی ویرے گی دی سی ربنا دا مسلمانوں دا پارا با کم یرم موحدین دا پارا کم رب چی پا زمک دا زمک پا تیارک دا دانین خبر دے ولی دا شپی پا تیارو کستا دا گناہون نای خبر سا ربا زیزان لیوازی چی کہنے نو ده مطلب دهیشی چی ما سوک نینی که خیلیم کردی ده ما شمانان چی کردی دیشه غرد سکار کول گواری ده وارا وارا زرد دروازی نشات پوتش ده ما مولی سوک راشی دروازه واری اغاد تو ولد ده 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 ذهن مطابق یعنی غرد زیدل تدایی چیز پوتشون سوک مانی یه بازو ده مطلبی چی کردی ده انسانان تیا خواهشی گنا چی باز وز که وجی سکی وز که پا نیٹ کی سگوری که گڑی وڑی وے که ظلم او زیادتے که اس غبر ختم شو سه کمکل لیده سڑی چی سوک دا سوچ کی کم رب چی ده شپی پا تور تیارکی پا زمکا کی دن نا یو دانا دا غینا خبر دی ستا دی کارون بنای خبر سن و هو الَّذی یتوفاکم باللیل او خاص اللہ غزات تے چی او دکی تاسو پشپکی دا اللہ نور قدرتو نوار یتوفاکم وفاتی وی خوب
دا خوبم مرگ دی او دیتا وڑوکی مرگ ویلکی ویعلم ما جرحتم بالنهار او پویگی پا حقا سا چی کوی تاسو پا ورز کی ثم یبعثکم فی بیا اللہ تاسو رپاسی پا ورز کی لیقضا اجل مسمى دا دید پارا چی پورکڑیشی نیٹا مقررا کم نیٹا دا مرگ اللہ ذکر رپاسی تاسو هر سحر هر ورز وی اللہ تاسو رپاسی دا بتا سورة پاسی گوی ورز بمرا پانے سی گوی کلنیٹا پورا شو ثم ایلیه مرجعوکم بیا خاص اغتا واپسی رستاسو ثم ینبیوکم بما کنتم تعملون بیا بخبر در کی تاسو تباق عملونو چی تاسو اکوی وهو القاهر فوق عباده او اگا اللہ زور ورده دا پاس دے دا بندگان اخبلو پرون ما دا مسئلہ ذکر کرا اب امخ کی ورزو کیم چا اللہ دا پاس دے سنگا ازاد پا اعتبار سر پا عرش دا پاس دے دا تقسیم تاسو نوے رویستو دا علم پا اعتبار سر دا نوے قول رویتونن دا ذات پا اعتبار سر برا دے نو دا مرتبی پا اعتبار سر دا طول نو اوچت تے اوچتا مرتبی نو دا زور پا اعتبار سر دا طول نو اوچت تے زور آور دے اللہ برا دے یعنی ذات برا دے یعنی مرتبی اوچتا دا یعنی طاقت دا طول نو زیاد دے ما سجدی سیویلو سر زور آور دے زور ورده طول مخلوقات من زور ورده ده مطلب ده فوق عباده ويرسل عليكم حفظه او راليجي پتاسو حفاظت كونك ملائك قرر رب العالمين يعني قادر ده پا ده بندگانو او رحم كونك ده پا ده بندگانو نو ملائك مقرر کرده ده وده حفاظت ده پا مخ كشات حدیث كرا ذكر چی دا بدلیگی را بدلیگی پا مازیگر کی او دا سہر پا مانزے کی دا کشان اللہ ملائک مقرر کری دی کرامن کاتبین دی چا کوئی ہر سلی کی ہر سنوٹ کی نور ملائک دی چا اگا اللہ مقرر کری دا مرگ دا پارا حتی اذا جاء احدکم الموت تردی چی کل راشی او تنستاسو تا مرگ توفته رسولنا وفات کے اگل رم ملائک زمنگا نو دلتے ہو گو را ملکی ذکر کو کہ ملائک ملائک ما جواب کڑا ہوں مخیر دے اصل دارے چی اللہ ہو جی ملک الموت نے کارا والا کڑے دا نور دا اگل سرم راستا کئی دے جواب بارک اللہ فیک وهم لا يفرطون او اگو اس کو تاہین کئی دا ملائک اس کو تاہین کئی چی اللہ و تسویل اق کئی ثم ردوا الى الله مولاهم الحق بیا با واپس کرے شدوی اللہ تا چی مالک دا دوی حق دے اللہ دی پاگا ورز پا منگ طول اخبال خاص رحمو کی یا ورز پا منگم اگا مالک تا واپس کیو اگا اللہ تا واپس کیو الا له الحکم خبردار دا غد پار اختیار دے وہو اسرع الحاسبین او غزر حساب کون کے لے بیا مشرکانو تا دقا خبر منز کی بیانی چستاسو فطرت کوک دے اگر دیسی چی سخت دا بانی رائشی نو صرف چاہتا چکو ہے اللہ تا نو اس دا کم اللہ چی پا سخت کستاسو پکار رازی پر حتی کم دا دقا اللہ بندگی کوئی کن قل ورتوایا من ینجیکم من ظلمات البر والبحر سوک دے چی نجات در کی تاسو تا دے تیارو دا وچی او دا دریابنا تدعونه تضرع و خفیا رابلی تاسو آگا پا جزی او پا پتا سرا پا دریاب کی جکل پا دوی چپی رائشی کنا دی بارا کیوں مایتون رائشی و اللہ تا بے شروع کرا اجزی بے کولا او دا چگی بے پٹی پٹی والی چی بس منگ بچ کا و منگ بچ کا لئن انجانا من ها دی کچری خلاس کرو آگا منگ لرا دا دی مصیبتنا
لنكونن من الشاكرين نخام خشوب ده شكر كون كنا ده لو زينا بتشاكول وشركان قل الله ينجيكم منها توايا الله بتشكيتا سددي مصيبتنا ومن كل كرب او ده هر غمنا ثم انتم تشركون بياهم تاسو شرك كون مزالمانو بياخو باخفل لو سباتيكي غيمنا چی من که دیزی نو باسی من با شرک نکو چی و چی لراشی بیا شرک شروع که نو سلاوی ورطو ہے ولی اللہ پا دی و چی پتا سو عذاب نیشی را وسته صرف دا عذابون پا لمدکی دی قل ورطو ہے هو القادر اگا اللہ قادر دے علا ان یبعث علیکم عذابا پا دی چی را ولی گی پتا سو عذاب من فوقكم دبر طرف ستاسونا او من تحت ارجلكم یا دلان دی دخپو ستاسونا اللہ قادر دی پا دی بند ویرے گی دلان اللہ دبر نم عذاب را وستیشی دا اسمان نا اللہ دلان دی نم پتا سو عذاب را وستیشی او یلبسکم شیعا یا گڑ وڈ کی تاسو مختلف پیڑلی اللہ پتا سو دیس عذاب را وستیشی چی تاسو دیو بل سکی ديوب الدشمنانك ويذيق بعضكم بأس بعض أو وبسكي بعض استاسو تا جنگ دنورو وبسكي بعض استاسو تا جنگ دنورو يعني ديوب البمنسكي بمسر ايشي جنگونا الدشمني دم عذاب دي الله ترب نقول اختلاف چي دي دا عذاب دي كرحمت تي عذاب دي اللہ وزیتا سبحانی دیسیم را وستیشم انظر اگر کیف نصرف الآیات لعلهم یفقهون سنگ بیانو منگا آیتون دید پار جی پوشی دوی سورا واضح آیتون دید اللہ دید پار بیانی چی دوی پوشی و دا غوی کارتا گورا وکذب بیهی قومک او در غجن گنی دیل را قومستا دیل را کی اشارہ ستر قرآن زمیر قرآن ترازی دی وہو الحق و حال دا چاگا حق دی قل ورطوائی لستو علیکم بی وکیل نیم زبتا سبان دی زموار دوی دا حق نمون کرش نو پیغمبر توتم دا وجہ گرزی زموار نیم استاسو زمان غسل کار بینولو او نور کار دا اللہ سر دے دا ہر خبری نیٹھا دا پورا کی گی با لیکل نبئی مستقر دا ہر خبر دا پارا وقت مقرر دے وسوف تعلمون او زرد جیتا سو پوش ہر خبر را روان دا خویو نیٹھا دا اس اللہ خبر بینی دا مکی مشرکانو با دا کعبی پا خوا کی مجالس زال نجوڑ کلی و پاگی کی بے خاندل پا اللہ پوری دا اللہ پا ایتونو پوری نو مسلمانان اغوی بمکن استو اللہ منکڑو نجی کل منکڑو نو بیاد اغوی جرون بیاد اغوی دا خبر راتلا یا جرونو که دمخ کنا دا خبر آو کمانگو سر نکینو نو اللہ بیارا نیسی چی تاسی ولی دوی سر نکینا استی دوی تم دین ولی نبینو نو دا خبر وزاحت وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا او کل چی تویني اگا کسان چی ننوزی یا بحث کئی پا باطل سر پا آیتونو زمن کی فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ نُمَخْوَالَهُ دَدْوِينَ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَيْدِيثٍ غَيْرِ تردی چی شروشی پا خبر بلکی دیس آیت ترشو سورة النساء کی او پا آغا آیت کی اللہ پا دی آیت حوالا ور کرے ہو وی ما تاسو پا دی کتاب کی منہ کری چی مشرکان اس ربا نکینے اگر دا زیرے چی اللہ منہ کری و اما ینسینک شیطان او کچرتا ہیرکستان شیطان فلا تقعد بعد الذکر نمکین ورستو دی اداشنا مع القوم الظالمین سرد قوم ظالمانونا یعنی کچر تا شیطان دن دا خبر یہ رکی چی دا ظالمانو سر دا غوی با مجالو سکی با نکینی مجکل اترائی دا شی بیا با نکینی وما علی الذین اتقون من حسابهم من شی او نشتی پا آغا کسانو
چې تقوا دار دي یا ځان ساتي د شرک نه د حساب د دوی نه څه شي د دوی کی اشاره چاته ده حساب د دوی مشرکانو الله به د هغوی سره حساب کوي ولكن ذكرى مگر نسيت کول دي ها نصيحت ورته کوي وعظ نصيحت خو نور الله تاسو نه رانیسي په دې ستاسو کار صرف دا دی الله تاسو په دې نه رانیسي چې ولې دوی ګناه کوله نه ستاسو کار دی نصیحت کول د غلط کار نه دوی بندول په ښه طریقې سره بس لعلهم يتقون دي دپاره چې دوی بچ شي بچ شي د څه نه بچ شي د شرک نه د جهنم نه ټولې خبرې پکې دن دي اوس الله ورته وایي پیغمبر ته چې پرېږده دا کسان دا چې ستاسو دین نه لوبې او ټوغې تې جوړې کړې دا پرېږده وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا او پرېږده هغه کسان چې نیولی دی دین خپل لوبې او مشغله وغرتهم الحياة الدنيا او دوکه کړي دي دوی لره ژوند دنیوي پرېږده دا خلک دا دین ورته لوبې ښکاري ټوغې ورته ښکاري ځکه چې دنیا دوکه کړي دي که نه او دا خبره مونږ بار بار بیانو چې په دین کې چې څه کمزورتیا راځي په دې کې د دنیا لاسي نو دوی ته چې دین ګپ شپ ښکاري دا په دې چې دوی دوکه کړی شوي دي د دنیا د لاسه وذکر به او نصیحت کوو په دې قرآن سره مهربانه بادشاه دی وی دوی خو دې سي دي خو ته خپل نصیحت جاري ساته نصیحت په دې قرآن سره کوه ان تبصر نفس بما کسبت چې تبا نشي یو نفس په سبب د هغه عمل چې کړی یې هغه لیس لها من دون الله ولی ولا شفیع نشتی هغه نفس لره سوا د الله نه دوست او نه سفارش یعنی ته نصیحت کوه چې هلاک نشي راګیر نشي یو نفس په سبب د هغه د بد عمل یعنی د قیامت په ورځ به بیا نه د هغه څوک دوسي او نه به سفارشي و ان تعدل کل عدل لا یوخذ منها او که جرمانه ورکی هر جرمانه نبشی اغسته که ده داغنا اولئیک الذین ابسلوا بما کسبوا داغ کسان دی چی تبا کڑی شوی دی پا سبب داغ عمل چی کڑی ده دوی لهم شراب من حمیم دا دوی دا پار سکل دی دا گرمو بونا و عذاب علیم بما کانو یکفرون او عذاب دردناک دی پس سبب دا آگا چی دوی کفر کئی مشرکانو وقت پا وقت با دعوت ورکو کنا چی تاسو سو کئی دعوت تسبه ورکو مسلمان چی تاسو زمان دلی بوتانو با کم بندگی کوئی کن قل ورتو آیا اندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا ای روبلو سیواد اللانا آگا معبودان چی نفایده را کولیشی منگتا او ننقصان را کولیشی و نرد على اعقابنا او واپس کلیشو با پندو خبلو بعد اذ هدان الله و رستو دا دین چی هدایتو کو منگتا اللہ هدایت نبیا واپسشو کالذی پشان دا آگا چا استهوتو شیاطین فی الارض حیران پشان دا آگا چا شو چی غزار کڑی یا غلر شیطانانو پس مکہ کی چھ حیرانی گڑ وڑی وزلتا اللہ دا مشرکی و ناشنا مثال بین کڑے وی دردی سی مثال دے چھ یو سڑے دے دخپلو ملگرو سر شڑی تاو تیرے سحرا تاو تیرے پا سحرا تیری شیطانان او پیریان پرالو دا سڑے دے زن سر و تختو یہ ملگرو نے جدا کو بل طرف تیروان کو گڑ وڑ دے دے گڑ وڑ گرزی دے گڑ وڑ گرزی کچی پیریانو را گر کڑ دے ملگری تے گڑ وڑ شو لارتی گڑ وڑ شو او دے دا ملگری دے تا وازون کئی او چگی ہوئی چی زمانگ طرف تراشا دی طرف تراشا دی طرف تراشا نیغلار دادا نیغلار دلتا واغد
پیریانو د شیطانانو په دې قیسو کې داسې ننوتی چې نه د ملګرو د چغو جواب ورکوي او نه د هغوی طرف ته ځي. نو چا چې ایمان او توحید پرېښود د هغه به هم داسې مثالې حیران به. نو د مشرک مثال هم داري چغې ورته ویلی کېږي چې راشه کامیابي دلته ده، راشه کامیابي دلته ده، خو نه راځي. له اصحاب دلر ملګري يدعونه رابلي دی الى الهدى نیغې لارې ته، الى الهدى اتنا نیغې لارې ته چې راشه موږ ته. ملګري ورته وایي راشه. قل ورته ووایه ان هدى الله هو الهدى، یقینا هدایت ته الله هم داسې هدایت. موږ له دعوتونه مه راکوئ د خپل دین، دین د الله صحیح دین دی، هدایت هم دقه دی. و امرنا لنسلم لرب العالمین، او حکم کړی شوی دی موږ ته چې تابع شو د رب العالمین. بس موږ ته دا حکم شوی تاسو به صرف د الله منئ. و ان اقیموا الصلاه، او دا حکم شوی دی موږ ته چې پابندي کوئ د مانځه. و اتقوه، او یره کوئ د هغه الله نه. وهو الذي إليه تحشرون، أو الله غزاته چه خاص غطب تاسو ورجمه كليشي. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق، أو الله غزاته چه پیدا کری دي اسمانون وزمك بحق سر. ويوم يقول كن فيكون، أو پا آغا ورد چه وبوي يوشي تشن وشبا قیامت تشاره ده. يعني مؤمنان بدوی تداوي چه زمان ده الله دین چی دے دکا حق دین دے، منگتم دے امر شوے دے، منگتا امر دے منزے شوے دے، منگتا امر دے تقوی شوے دے، او دا طول ہر سمنگ پا دے کو چی اللہ منگ پا اغورز کامیاب کی چاکہ دا قیامت ورز دے. اغورز چی اللہ بوئی یوشی تشن واغ بشی قوله الحق وینا دا اگر اشتینی وینا دا، ولہو الملک، او خاص اغل ربا چایی دا یوم ینفخ فی السور، پا اغورز چی پوکے بوکلشی پش پیلیک. عالم الغیب والشهادہ، اگر پوہ دے پہر پٹو خکار باندے، وہو الحکیم الخبیر، اگر حکمتن والا خبردار دے. اللہ پوہ دے پہر سمد، مطلب دا چی قصے والا سکڑا خط سکو جائش بگیشتی نیشتی، گنجائش پا دی نیشتی چی ہدایت صرف پا یولا رکی دے بلا لار نیشتی. یاد کئی دا خبر ہے چی ہدایت صرف پا یولا رکی دے و بلکی نیشت، اور دا ممددی صورت پا خیر کی خوازی حراش. نو که معمولی تا دا اللہ دا لاری نلک کوک شوی نو گمراہی طرف تا لار. و سلا واقع روڑی دا ابراہیم علیہ السلام دا خپل قوم سر و دا خپل پلار سر، مقصد پا کی دا دے چی اے مشرکانو تاسو دعوی کوئی چی منگ دا ابراہیم علیہ السلام پا لارو. نو ابراہیم علیہ السلام کا تاسو مشر گڑھئی، نو دا اگر خدا حالو اگر خدا مشرکانو سر مقابلی کوئی او تاسو بشر کیا ہوتے. بلدہ دید پار روڑی کچرتے و مسلمان دا مشرکانو سر بحث مباحثہ کئی نو پس طریقہ بے کئی اللہ ویزدے کدے ابراہیم علیہ السلام. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزر، او کلے چی وہ ابراہیم علیہ السلام خواہ پلار تا چی آزر ہو، دا پلار نمی آزر ہو، او دا کمزوری خبر ہے چی دا اتر دے نا دا پلار ہو خبل آزر نمی ہو. خواہ پلار تا دوی اتتخذ اصناما آلیہ، ایا نیسی تبوتان لائق دا بندگی. انی اراک و قومک فی ضلال مبین، یقینا زینم تا او قوم ستا پا گمراہی اخکارک. نو یو فائدہ دا ابراہیم علیہ السلام قوم دا بوتانو بندگیم کولا، او بازو با پکی دا ستورو او دا نورو دا سپوموی بندگی کولا. نو دو قسم کارون دا غب قوم کی روان، دا بوتانو عبادت، دا نورو دا ستورو دا سپوموی عبادت روان. نو بلا فائدہ دعوت با پلار لم ورکے و با طریقہ انزلو ناسا منازلو دار سے دیکھ پا المقام دے پلار لبدی سے دعوت نور کے لکھتا چی وکشر لور کے یا بہر چالا ورکے
نو بلا فائدہ چی پلار پا غلطی خپا نر بوی چی پا غلطی دی دیچ کی ابراہیم علیہ السلام سوی پلار تا ویزت تا اوستا قوم پا گمراہی کی نوا نمونگا گوی نن اوست خانی زنگ پلار نکا پا غلطو نو پا غلطو بولی دستا اوستا پلار نکا دستی دستمان نر کشیو چی دوی نگلتی نکی دا پا غلطو مؤمن شانداره چی دے با حق خبره که چی سوک پا غلطه او پا غلطه او که دشمن زمان پا سیی ناغ سید وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او دغشان خوالی و منگ ابراهیم علیہ السلام تا با چایی دا اسمانون او دزمکی یعنی ناشنا نخی اللہ خوالی و ابراهیم علیہ السلام تا با اسمانونو که او پا زمککی ولی زکر چی دا خو امام الموحدین دے دے با دخل کو سرسکی با سون بکی دعوتون بورکی وزکر وطا اللہ دا دا باچائین دا اسمان دا زمک دا خوری ولی اکون من الموقنین او دے دا پار چی شی دا یقین کون کونا یقین کو آگا کی او چی دا یقین خڑی رشی لکا مثال اسی مثال مزین ترازی چی دا مڑی تسنگ را جون دی که او نا اللہ و تیج صدور مرگان روالا او دی سوک دغم اللہ ابراہیم علیہ السلام تقول او دی سنور دیر فلما جن علیه اللیل رآ کوکبا محر کل چی تیار را وست پدا باندیش پا ولیدو دستوری اس گو رہا اس خبر دستوری شو آل تی پلار توی تفسو دا بوتانو بندگی کونو دا پا قوم کی دا بوتانو بندگی مروانو او دستورو دنور اسمو میم روانو اوز دیده قوم پوکی سنگ پوکی طریقی تے گورا او دیده قوم سر والار لے شپش و ستوری رکھ کاروش قالوی ده هادا ربی ده زمان رب دی ده دی سمت بی ده زمان رب دنو یو ده انکارو کو ایا ده زمان رب دی ده سوال ده انکار ده پار دی چی خواه ده زمان رب دی دا کل سوال دا استفام انکاری ہوتا ہوئی چنی ندے یا مطلب دا دے بعض مفسرین دیسے ہوئی دوئی چا دا زمان رب دے کھنا لیکن تب سوئی چا دا زمان رب دے اگوی آو بس کی نہیں رازی رازی گورو چا دا رب سنگا چا فلما افلا نحر کل چی پریوتو ستورے قال ویوی لا احب الافلین زمین نکم دا پریوتو نکو سرا قملی دوئی اغیو خو پریوتو سب ناشنا پوہو اللہ ورکڑو پس ستری کسڑے پوکے دزان نبا حکیم جوڑ کے دعوت پورکے دعوت پو دے اللہ مخی تروان کے دیو نمرائشی گن پلار تو ہاں مشرکا یا پلانیا اے مشرکا دا قبر نا خلاص قلاری قبر پرستا او دیسو دا و دی طریقو سر دعوت نکی طریقہ حکمت پکار دا او خیارتوب پا کار دی ہا بازو زینو کی سختی مناسبی حالتے سڑے ہوگی ہا فلما رأى القمر بازغا بس ہر کلے چی ولید دس پو میخ کارا قال هذا ربی ویویل آیا دا زمان رب دے دا دے اگو ویو دا دے ویکینی رزے فلما افلا نو هر کل چی پریو تسپومی قال ویویل لئن لم یهدینی ربی که هدایتونکی ما ترب زمان لأکونن من القوم الضالین خام خازب الشمد قوم گمراهانونا یعنی که دیقی سو بس روان شم نصب شم پا گمراهانو که بشم دکا چی ستوریم پریو تو سپومی سپومی ولانا پریو تو فلما رأى الشمس بازغا بس هر کل چی ولدو دنورخ کارا قال ویوی هذا ربی هذا اکبر دا زمان رب دے دا لوی دیستا سبا خیال کی اگوی بوی کنا چی بیا نور پکی کوئی دا ٹونو نا گٹتے نوی دا پکی اگا لوی دے رازی فلما افلت نو حر کل چی دوب شنور
قال وي يا قوم يا قوم زما إني بريء مما تشركون يقينا زجدايم زبيزاريم دهقنا تتاسو يشركوي ده الله سر إعلان بس خبرة ختمش أفوا بقيسة باتينش حجة دي بقائم كو كنا ستوري استاسو فريوتو سومي غيب شوا نور دوب شو نوچه ربزی پناکیگی نو دا نظام بسوک چلی او چی تاسو تا معبود وای واغا پخپل پریوتو نو دیو بل سر اوچد کی ناشنا طریقی سر اگوی لدعوت ورکو او بیا اعلان دیر بادر انسانو کنو انتہائی بادر انسان تیر شوی و ذکر خلال اللہ دا امامتی ورکڑو بدین کی او دا دعوت دا بوزدی لسلی کاروم نی دا دعوت مزم کی دی او دا حق ندی حق دا دی زرور سلی پوری مزم کی نور که سلی حق دیر یاد کی او جی بوزدی لی او دا عوام و مولیان دوانو که لکوس آغا مولیان او دیسی مولیان دیر دی آغا مولیان چی بس غریب سر دا خپلی خیٹی او دا جماعت او دا خدوی او دا دی غم دی او بوزدی لیری گی دخل کنن ادب خبر کم زور نی ای دخل کتا گوری را گوری زاری گی دن نرمولانا هر زکی خبر خبر کن که دا جماعت نشدی که دا کلی نشدی که دا وجل و دمکی و تور که هر سکی ادب خبر خبر کن ابراهیم علیہ السلام زرورو إني وجهت وجهي يقينا ما متوجه كده ده مخبل يا على ولمي ده مخبل للذي فطر السماوات والأرض أغزات تشي بيدا كده ده اسمانون وزمكا حنيفا مزبوطيا بتوحيد باني وما أنا من المشركين أو نيم زد مشركان ده دلنا وحاجه قومه أو جغده كده ده غسر قوم ده بس كده سروكو كانوا چلا تسوه قال آغور تووه اتحاجوني في الله وقد هدان ايتاسو جگڑا كوي ما سرا فبارد الله كي او يقينا هدايت کرد آغا ماتا آغا الله زر دي توحيد تر عنوالب تاسو ما سر داغا ببارد كي جگڑا كوي ولا اخافو ما تشركون به او نيري غمزا دا حقینا چی شریکانی جوڑوی تا سو دا غسر الا ایشا ربی شیئا مگر کهو گواری رب زمان سشی اگوی وی روی ابراهیم اگلیش مل بشی خراب بشی دا زمان دی معبودانو پسی تار اغسر دوی با دی لیوانی کی گوری لیوانی اگو دیوی دا دغنی نیری گم إلا يشاء ربي شيء مگر کہ اللہ پا تقدیر کسی لی کلی زمان دا پارا اکبر ایسی ہو پا دیمی میں روی چی دوی برا سر دوکی و دوی بدا روکی وسع ربی کل شیئن علما پر آخر رب زمان ہر شیط پا علم کی افلا تتذکرون آینو تاسو نسیت ناخلی وکیف اخافو ما اشرکتو او سنگ با یروکم زد حقینا چی تاسو شریکان کری دا اللہ سر وَلَا تَخَافُونَ وَنَيْرِگِ تَاسُو أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ دا دین چی بے شکا تاسو شریکان جوڑ کری دا اللہ سر ما لم ينزل بهی علیکم سلطانا آگا سوک چی ندے نازل کرے پا غیسر پتاسو اس دلیل یعنی ما توائی چی ویرگا دا چانا دا بوتانو او تاسو نیرگی دا آگا حقیقی معبودنا اگا اللہ نے نہیں ہی رہی گئی او نہیں ہی رہی گئی پا دی خبرہ چی شرکم کڑے دے او بید اللہ سرم چی سوک شرک کڑی باقی دے سرس دلیلوں نیشتی فا ایو الفریقین احق بالامن بس کما یو ددوانو ڈلو نڈیر لائق دا پا امن یعنی کما ڈل لائق دا پا امن چی اللہی پا امن کی کی دا عذابنا إن كنتم تعلمون كتاسو بويغي وقد لدى دا الذين آمنوا حقا كسان چه ايمان راولد ولم يلبسوا ايمانهم بظلم او نده قد ود کرده اغو ايمان خبل ده شرك سرا ظلم نمراد دلتا شرك
او کله چې دایت نازل شو صحابه کرام او رسول الله نو من کې چا ظلم نه لري ظلم سړی نه سن سب کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ظلم نه مراد دلته شرک یو سړی دی مؤمن موحد دی او شرک نه دی کړی اولئک لهم الامن دا کسان دوی لره امن دی وهم مهتدون او دوی هدایت والے امن په دنیا او آخرت کې او هدایت هم په دنیا او آخرت کې آخرت کې هدایت څنګه لاره د جنت پورته وخی لاره د جنت تی مراد نو دې کې دا فائدہ که څوک هم په معاشره کې په ملک کې په کلي کې امن غواړي نو د هغې دپاره یو کار څه دی چې شرک به نه وي خلک به په توحیدي دا د امن دپاره ګډ شرط سوچ به کې وکوي نه نن سبا ډېر خلک دا یاره چې امن وي او دا وي او پلاني ملک کې او پلاني علاقې کې او حالاتو ته نه ګوري چې دغه خلکو عقیدې څنګه دي دغه درګاونو ته او دغه دربارونو ته نه ګوري دغه د الله سره چې کوم شرک روان دی هغې ته نه ګوري خو به دغه چې امن رالی امن رالی امن صرف په دې نه راځي چې سیکورټي به ډېره شي او مال ډېر شي او زور ډېر شي نه امن د راتلو یو وجه هغه توحید دی وتلک حجتنا او دا دلیل و زمونږ آتیناها ابراهیم علی قومه ورکړی و موږ ابراهیم علیه السلام ته په مقابله د قوم د هغه کې یعنی دا هغه دلایل دي هغه علم دی چې الله ورکړی و چاته ابراهیم علیه السلام ته نرفع درجات من نشاء وچتو منگا درجة دا آغا چاچی ویوارو إن ربك حكيم عليم يقين ربسا حكمة والا پوها دي ووهبنا له إسحاق أو بخو منگا غت إسحاق ويعقوب ويعقوب عليهما السلام كلا هدينا هر يوت هدايت كلاو منگ دا توحيد ونوحا هدينا من قبل او نوح علیہ السلام ته هدایت کړو موږ مخکې د دینه ځکه چې هغه د ابراهیم علیہ السلام نسل دی مخکې دی ومن ذریته او د بچو د هغه نه د چا د بچو نه نوح علیہ السلام داود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون داود او سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون علیهم السلام ته الله موږ هدایت کړو دي طول پیغمبران ته الله توحید هدایت کړي وكذلك نجزي المحسنين او درشان بدله ورکو منګ نیک عمل کوونکو ته یعنی چې څوک نیک عمل کوي الله یې په نیغه لار رواني وزكريا ويحيى وعيسى والياس او هدایت کړي ومنګ زكريا او يحيى او عيسى والياس عليهم السلام ته كل من الصالحين دا ټول ود نیکانو نه وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا أو إسماعيل أو اليسع أو يونس أو لوط عليهم السلام وكلا فضلنا على العالمين أو دي طول تغوروالي وركده ومنغا بخلقه باندي ولي غورو بيغمبرانو كان ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم أو باز دبلارانو ددوينا او د بچو د دوی نه او د ورونو د دوی نه یعنی د هدایت یافته به د دوی په پلارانو کې مو بعض د دوی په بچو کې او بعض د دوی په ورونو کې ګوره د مینې پکې راوړو بعض یعنی د ټولو د پلاران هدایت یافته نه وو نږدې د چا پلار ذکر شو ابراهیم علیه السلام نه د ټولو بچي هدایت یافته دي وګوره نوح علیه السلام نو بعض د پلارانو د دوی نه او د بچو د دوی نه او د رونو د دوی نه واجتبیناهم او غوره کړي و منګه دوی وهدیناهم الی صراط مستقیم او هدایت کړي و منګه دوی ته لارې نیغې ته ذلک هدى الله دا هدایت د الله دی یهدی به من یشاء من عباده هدایت کوي په دې سره چا لره چې وغواړي د بندګانو خپلو نه ولو اشرکو او که شرک کړی وی دوی پیغمبرانو دي ته وکی دي ان الشرك سمره خطرناک عمل دي ولو اشركوا او كشرك کړي وي دوی
لحبط عنهم ما كانوا يعملون خامخا برباد شوي بويد دوين هاق عملونا چي دوي كول شرك سر عمال بربادي نو چي ده پیغمبران و عمال وتنتنگيگي نو ده پیغمبران نالاو بل سوق ده چي ده عمل بپاتش مشرك يعني سب ده ببارك يو سره چي اعمال طول برباد ده ولگيا ده كي منز كي و روجي نسي و زكاة ور كي ورسر شركم كي حجم كي و جهادم كي يو عمل مقابل قبول لي طول اعمال برباد أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة داغ كسان دي چه ورکڑا ومنگ دويتا كتاب أو پوها دين أو پیغمبری فإن يكفر بها هؤلاء بس كي انكار كي دا دين دا كسان دا دين مراد دا توحيدنا دا كسان يعني دا مكي دا مشركان كچرت دوي انكار كي دا توحيد دا مسلينا فقد وكلنا بها قوما يقينا سپارلي دا منگ دا خبرا قوما هاگ قومتا ليسوا بها بكافرين چه ند يغوي دا دين انكار كون كي يعني كا مسألة دا توحيد دا مكي مشركاني نمني الله دا توحيد دا كلمة ما ديس قوم تسپارلي دا چا غوي با بدي باني مضبوط ولاري دا دي دا پارا بزانون قرباني ديس خلق شتي دا خبر يوازي مشركانو دا غنر آوالا ندي مني ندي مني وشتي منون كي دا دي أولئك الذين هدى الله داغ کسان دي چه هدایت کرو دويتا الله چا تا نا نا پیغمبرانو تا پیغمبرانو تا الله هدایت کرو فبهداه مقتده نو پا هدایت تا غوی پس روان شا پس پس روان شا پا هدایت تا غوی پس روان شا کم هدایت چه داغ سرده بای پس روان شا او دیکی یو کلی فائده یو علم دا غسر چی کم حق دے پاغی پسی روان شا حق پسی روان شا دا غسر چی کم حق او پرید شخص شخص کو کمزور ہے کنا غلطی تم کی دیش خوطر دسر چی کم اگر حق دے اگر حق تروالا پاغی پسی روان شا قل لا اسألكم علیه اجرا اوہ نقوارم زتا سنو پا دی سبدلا کہ تاسو یری گئے مشرکانو چی دے بزمونگ نسا دنیا پا دے گواری نو اس طرح نگوارم انہو الا ذکر للعالمین ندے دا مگر نصیحت تے دا پار دا خلکو دا مکی مشرکان دمر بے ادبو چی کلو سر باس بوشو چی تاسو چی منکر یہ دے قرآن نا چی دا اللہ کتاب نا دے نو دا تورات و زبور و انجیل و دا كتابون الله ندير علي قريب ندوم رب التعصب كبرالي وبزدكي وي الله دا سر كتاب ندير علي قليه الله وي وما قدر الله حق قدره او قدر ندير كده دوي دا الله فلايق قدر دا غسر دي ظالمانو دا الله قدر ندير كده اذ قالوا كده جوي دوي ما انزل الله على بشر من شيء ندير نازل كده الله فهيس بند بندي سشيه دمر دا بے قدر دی چلا اللہ بے قدری اکڑا دمر ظالمان دی قل ورتوایا من انزل الكتاب الذي جاء به موسى اوہ اچھا نازل کردے کتاب حقا چرا وڑے دے حقا موسى علیہ السلام نورا وہودا للناس رنا وہدایت تا پار دا خلکو دا کتاب چرا لے دا دا تا پوستیو کا کن نو خبر پا منز کی اللہ دا مشرکانو نا یہودیانو توارا والا زکا بیادتا ہوئے کتب کور کے دیر زن سر ترجمہ وساتی کنا چی سو پوری دا علم پا مجلس کی نئے ناس پا قرآن سی نیشی پوری پا منز کی خبر دا مشرکانو نا یہودو توارا دیزی پوری مشرکانو سر خبر آوا وہودا للناس تا پوستیو کا در کتاب دا چی موسیٰ علیہ السلام را وڑو دا چا نازل کرو نو یہودیانو تا خطاب تجعلونہو قراطیس
گرزوی تاسو اگر ٹکڑی ٹکڑی تبدونها و تخفون کثیرا کارکوی تاسو باز داغین و پتوی تاسو دیر دا اس خطاب چا تشو یهودو تا تاسو خوی تورات پا کاغذونو کی ولی کو ٹکڑی ٹکڑیم که تقسیمم که پا کمی کم فائده و اغم راخ کارکو پا کمی کم فائده ظاهری نو یا خواهشاتم نمنو اغم سکو اغم پتکو وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤكم او خود لشیوی دی تاسو تاغ خبری او خوشیوی دی تاسو تاغ خبری ما لم تعلموا چی نپوی دی تاسو انتم تاسو ولا آباؤكم او نپلا رنس تاسو پاگی یعنی پا دی تورات کی جسے دی دار تاسو پیجندو نستاسو پلا رنو پیجندو دمر احسان دبانی اللہ اکو قل الله تو يا الله ليس مطلوب ذكر تموي بيد تو من بين لنزك استاذ تا نيستي زورت استاذ زورت شتي سؤال دلت شيو بدي ايت كي دي ايت تغوري ايت تغوري بغور سالو ببويه او پریدی لکتر اخوا دیخوا آیت تا گوری چی پویگی پی دی آیت کی او سوال شوی دی قل من انزل الكتاب تا پوسو که دوینه چی دا کتاب چا نازل کرو دا چی موسیٰ علیہ السلام را وڑا سوال شوی کنو اللہ دلتا بخفل جواب کو قل اللہ ورتوی اللہ نازل کرو کنو ثم ذرهم في خوضهم يلعبون بیا پرید دوی پا باطلو خبرو خپلو کی چی لو بی کئی پیغمبر دعوت ہوا ہے بس دق استازی موردہ نور پرید چی بودی خپلو گروڑو کارونو کی لیگی چی نیمانی نیدی مانی وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَا او دا کتاب نازل کرے دے منگا مبارکن برکت والا خبر چی دا توراتو شوا دا تورات صفت بیان شو وسلا دا قرآن صفت بیانی مبارک برکتون والده پا دی چی سوک عمل کئی دا چی سوک الولی دا چی سوک ازدکی دی هر کست اللہ برکت ورکی برکت علم برکت پا بچو کی پا مال کی پا جن کی پار سکوت اللہ برکت اچھ مصدق اللذی بین ایدی تصدیق کون کے دی داغ کتابونو چی مخ کی ددن دی ولتنذر أم القرى ومن حولها أو دا ديدا بارتي ويرت أسل دا كيلو يعني مكي والا ومن حولها وغا سبتي تشابير دا دينا دي مكي تسوي أم القرى مور دا كيلو أسل دا كيلو أو داو تبدي وجوي زكا تديت دا طول خلقو مخي قبل دا كان بل دا تي دا حج دا پارا دقا زیر طول دنیا و ترامات ترشان اولنی کور دلتا یخو دا شیو دا عبادت تا پارا دا اللہ دا کور ذکر دیتا ام القرآن اللہ دا قرآن می دیتا پارا دا لگلے دی چی دا مکی والا پی ویرے او گیر چا پیر دا غینا نو طول بکی دا نرام والذین یؤمنون بالآخرة او اگر کسان چی ایمان لری پا آخرت يؤمنون به إيمان الذي بدي كتاب بادي وهم على صلاتهم يحافظون أو غيب منزون خفلوا ساتنا كي أدينا دا فايدة روتا تي سوق باخيرت إيمان لري ناغب بقرآن إيمان لري أو غب دا منزم خيال كي دا خبر يوبر سرطر لشيوي واسأل لا بدري قسم خلقو باني رد كي تي دا دوين لوي ظالمان سوق نشتي بعضو مشركانو بداوي وی دا قرآن دا خو دی پیغمبر پا خپل جوڑ کلے نو دا خو منگم جوڑا ولیشو او بازو بدا وی منگتم وحی کی گی سنگ چی دتا کی گی لکا مسیلمت الكذاب او نور دا سی داوی کڑی وی کن وی دی سی وحی خوبا منگم رازی ومن اظلمو او سوک دے لوی ظالم ممن افترا علی اللہ کذبا دا آگا چانا چی جوڑی پا اللہ بندی درو نو دا ولنی قسم خلق شو
دوين لوي ظالم سوق دي چه الله باندې دروغ جوړي. او قال اوحي الي يا وي وحي كري شوي دماتا ولم يوحى اليه شيء او وحي نوي شيء يا قتل سي شيء ديم قسم خلق داي نو دوين لوي ظالمان سوق دي چوي ما توحي شوي ده او وحي ورتني شيء. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله او اغا سوق چوي زرد چي نازل بكم زب شان داغ كتاب چرا لگلي الله بازو بوئي كن ويدي سي كتاب هم انگم جوڑو وليش الله ويدا دوين لوي ظالمان سوق تي نشت دوين لوي ظالمان او دا دي ظالمان انجام و حالات لزن كدن پو وقی ولو ترى او كوينت اذ الظالمون في غمرات الموت حاغ وقت چه ظالمان بسخت دا مرکی والملائكه باسطوا ايديهم او ملائك اقدون كي لا سنخبل اخرجوا انفسكم ويبا روبا سيساقان اخبلي اليوم تجزون عذاب الهون ننو رزبا در كريكي تاسوتا عذاب دا زلت بما كنتم فالسبب داغي تقولون بما كنتم تقولون على الله غير الحق فسبب دهغي چويل بتاسو پا اللہ باندنا حق خبری يويل بتاسو پا اللہ پسنا حق خبری وكنتم عن آياته تستكبرون او ويتاسو چی دایتون دا اللان بمولویك ولا دا عذاب دا دی دلاس دی ملائكو بوتلاس روك دکڑی او وی بے آیتون برش پا دی ملاگانو بے وی پا دی مخونو بے وی چی دا سا رو بس او دا سا بپٹی گی دا کافر سا پا بدن کی تخت یوزی تو بلزی تو دوی ویتی بزور رو بس نو اللہ دا محشر حال بینی دا ای دا زنکدن حال دے زلت نو بیا پا محشر کی ولقد جئتمونا فرادا او یقینا را لیتاسو منت یوازی کما خلقناکم اول مرہ لکا سنچی پیدا کری وی منتاسو اول پیر طول با اللہ تدقشان زخا نو دا خپل آخرت مخرا پوا پا حق سکی چی اگتا ندل تا پاتی کی گوزان سرے اوڑینا وَتَرَكْتُم مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ او پری خودل تاسو حق سا چی در کڑی و منگ تاسو تا ورستو دا شاگان استاسو نا تاو سرغوی سم نشتی وَمَا نَرَا مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمْ او نینو منگ تاسو سر سفارشیان استاسو جی خوڑی اگر رسو چونے کڑیو گنا چی پلانے بود پا منگل سفارش کے و پلانے پیر پا منگ سر ولاڑی و پلانے بابا پا ولاڑی اللہ وی اگر سفارشیان نخ کیری الَّذین زعمتم انہم فیکم شرکا اگر چی تاسو پی گمان کو چی بیشک دوی پا تاسو کی شرکان دی یعنی ستاسو پا مال و پا بچو کی شرکان دی دوی باوی بو شرکانو گا وی زمان پا مال کی دا دوی برخ دا او دا زمان پا دی دور کم وی دا پلانی بابا پا کی وی برخ دا ای کنی اگر برخ بید اگر نوصی و کروسوی و تا پراتی خو ملائی گا ورطا باقایدہ دا دا پا کی من دانا دا دا پلانی دانا دا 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 دی دا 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 قبرخی تی اللہ و توی چیشو چیشو اگر خلق لقد تقطع بینکم یقینا پریکڑی شو تعلق ساسو پا منز کی اسی لاری ختمی شو ختمی دی بنا زکر جا خواست رڈکو سلیوی اسی درو وضل عنکم ما کنتم تزعمون او رکشو ستاسو نهاگا سا چی تاسو بے گمان کو نو ددوی حال خو بیان شو چی ددوی دا معبودان دا چی دوی جوڑ کرو دا دا سکار نو نو وسوار حقیقی معبود اللہ دا غدا طاقت خون وورکن ان اللہ فالق الحب والنوا یقیننا اللہ چون کے دا دانو دا دکو دے یخرج الحی من المیت رو باسی جوندے دا مڑینا ومخرج المیت من الحی او استن کے دا مڑی دے دا جوندینا مخیرہ خبر وزیع شیوہ ذالکم اللہ
دا صفتون ولا الله دي فأنا تؤفكون نو كم طرف تقرزو لكي جي تاسو فالق الإصباح چون كي دا سحر دي يا دا سبا دي دا شبين سا رنا روباسي كان وجعل الليل سكنا او غرزوري د شپه آرام والا والشمس والقمر حسبانا او نور اسمه مي د پاره د حساب سمته د پاره د حساب چې حساب معلوم ذلك تقدير العزيز العليم دا اندازه د غالب ذات ته چې پوه دي یو سړی وي چې دا نور اسمه مي څنګه داسې په ترتیب روان دي الله وي دا اندازه ما لګولې ده وهو الذي جعل لكم النجوم او الله غزاته چې ګرځولي دي تاسو لرستوري لتهتدوا بها چې لار ومومي تاسو پاغې سره في ظلمات البر والبحر فتيرو د وچ او د دریاب کې نو دا یاد کوي چې ستوري الله د دریو کارونو لپاره پیدا کړی دي او دا برایش قرآن کې یو دلته ذکر دی چې خلق بلارې ومومي چې خلق به لاري عمومي پوخاني خلق نږدې وخته پورې هغوی به لارې معلومولې پهڅه په ستورو سره نو ستوري الله د دریو کارونو دپاره پیدا کړي دي یو دغه دی دویم نو په دې سره به شیطانان ویشتلی کېدو چې کله به هغوی رادو کړه چې غوږ کیږي اسمان کې څه ویلی کېږي په دې به ویشتلی کېدو نو دریم اسمان پہ اللہ خیستہ کرے دی قد فصلنا الآیات لقوم یعلمون یقیناً پا تفصیل سر بیان کری دی منگا دلیلونا آغا قوم لر چی پوئی گی خیالم دے چی پوئی گی چی نا پوئی گی کاغت تڑیر دلائل بیان کی وہاں نا پوئی وہو اللذی انشاءکم من نفس واحدا او اللہ غزات تے چی تاسوی پیدا کری دا نفس یونا چی سوک دے آدم علیہ السلام فمستقر و مستودع نو تاسو لزید و سیدو او زید امانت دے مقرر کرے زید و سیدو سمت لب دے دنیا زید امانت یعنی قبر تاسو لبے دنیا کیم زید رکڑے نو بید لپس مکہ کی دنم زید رکڑے قد فصلنا الآیات لقوم یفقهون یقینا پا تفصیل سر بیان کری دی منگ دلیلونا اگر قوم لرچی پوئی گی وہو اللذی انزل من السماء ماء او اللہ غزات تیچی نازلی کری دی دبرین اوبا فا اخرجنا بیهی نبات کل شی نراوی استلی دا منگ پاگی سر گیا دا ہر شی فا اخرجنا منہ خضرا نراوی استلی دا منگ پاگی سر یا نراوی استلی دا منگ داگین شنکے نخرج منه حبا متراكبا روباس من داغين داني لاندي باندي يعني قسم قسم بوتي پیدا کی داغ بوتونا ترو تازوني جوڑي بیاغ ونو کی دا غنچکونو بشکل داني پیدا کی لكا غنم وربش وريجي وغيره بنور غنچکونا نو دلتا دا شنوالي دا شنوالي لداني حبا متراكبا فيوبل دا پاسا دا كجورو غنچكونا دي نور دا سي فيوبل دا پاسا ومن النخل او دا كجورونا من طلعها دا كسولو دا غينا قنوان دانيا غنچكونا نجدي دا كجورو تو اللو گوري دی دی غنچکونو تو گوری دا پیو بل دا پاس چی و جنات من اعناب او باغون دا انگرو و الزیتون او خونا یا زیتون و الرمان او انار مشتبها چی یوشان دی و غیر متشابه او ندی یوشان سا مطلب دی نو دا مطلب دی چی باز میوی پرنگ و پخون کی یوشان دی او باز ندی یوشان نوستی دقی تو گوره دی زیتون تا او دی انگور تا پا پانو کسی دی یوشان دی پا شکل کی یوشان دی خو پا خون کی
يوشان ندي. انظروا إلى ثمره أقري ميوي داغيتا إذا أثمر كلت ميوونيسي وينعي أو بخيدو داغيتا. ولي ورتو أقري ترى الله قدرت تمالوش. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون يقينا بديك خامخا دير دليلون دي هذا قوم لرش إيمان لري. مخكد دوي معبودان ذكر شو چه ده قیامت پروز باغا معبودان ده دوی نسی او رک بایی نو یو ده معبود ده اللہ ایا دوی یوشان که دیش نیش سره ده دومر قدرتونو ده دومر دلائلو چه دلالت که پدی چه اللہ ده عبادت حق دار ده مشرکان و ظالمانو اغا اللہ لبچه ثابت کرده ده وجعلوا لله شرکاء الجن او گرزولی دو دوی اللہ لر شریکان پیریان پیریانی دا اللہ سا شریک کردی و خلقهم و پیدا کردی دی اللہ دوی حالانکہ دا پیریان دا اللہ پیدا کردی دا مشرکان دام اللہ پیدا کردی و خرقو لہو بنین و بنات بغیر علم او جوڑ کردی دی دوی پا دروغا اللہ لر زامن اولونا بغیر دا پوہنا اللہ لے زامنم ثابت کری دی اللہ لے لنم ثابت کری دی سبحانہ پاک دے آگا اللہ و تعالی اچتے عما یصفون دہاگا سنچی دویور لبیانی بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کون کے دا اسمانون و دزمکی دے انا یکون لہو ولد سنگ کی دے شاگل رب چے ولم تكن له صاحبه او نشتي اغلر خزه نجي بچي بچي پیدا کیو خزه بي ناغ الله پاک دي ده خزينا پاک دي ده بچينا وخلق كل شيء او پیدا کړي دي هر شي اس کوم رب جي زمك او اسمان نه پیدا کړي دي هر شي پیدا کړي دي ناغ بچي ته ضرورت لري وهو بكل شيء عليم او هغه په هر شي پوه دي ذلكم الله ربكم دغا كارونو والا اللہ دے رب دے استاسو لا الہ الا ہو نشت لائق دے عبادت سوا دا غنا خالق کل شئی پیدا کون کے دا ہر شئی دے فعبودو بس بندگی خاص کے اغلر وہو علا کل شئی وکیل او اغپا ہر شئی بندی زموار دے لا تدرکوه الابصار نشی را گیر ولی اللہ لر نظرون و هو یدرک الابصار او غیر گیری نظرون لر دا اللہ شان تا گو رکن چی اللہ را گیری ہر سا خو نظرون دا دی مخلوق نشی را گیر ولی اللہ لر دا دی مطلب دانے لے چی اللہ با آخرت کی نری دیکی دا اللہ لی دل با آخرت کی دا قرآن و دا حدیث نسابیتا دا قرآن و دا حدیث نبی عباسوی دا بیلتیان گمراہان چی تو منکر او گروہ او چی لا تدرکو الابصار نیشی را گی رولی اللہ لر نظرون نو دلتی ویلی چی نظرون را گی رولی نیشی دا خونی دی ویلی چی نری دل نیشی نو پا آخرت کی اللہ لیدے کی گی خو دا نظرون را گیرولے نشی ٹول دا معنی دا دی دا سی قدرتون والا رب دو دا سی عظیم رب دی چی آگا نظرون را گیری خو دا نظرون آگا اللہ نشی را گیرولے وہو اللطیف الخبیر او آگا باریک شیزونو لرلی دن کے خبردار دے قد جاءکم بصائر من ربکم یقینا درغلی دی تاسو تا دلیلون دا عقل دا طرف درب ساسونا فمن ابصر فلی نفسی بچا چی پو حاصل اکڑا نو فائده دا زان دا پار دا پا دقا دلائلو چی چا زان پو کو نو فائده خپل دا ومن عمی فعلیها او سوک چی علوم شو دا غینا نو وبال بپاغ باندی نقصان خوال اللہ لسوک نیشی ورکولی نقصان اخفل لے وما انا علیکم بحفیظ او نیم زبتاسو ساتنکا ان کی یعنی پیغمبر ورطو ہے
چیزه سا سوکی کون که پتا سنه مقرر وكذلك نصرف الآيات او دغشان بتفصيل سر بيانو منغ آياتنا مشركانو بداموي ويدا قرآن دته ونصراني خوري دا الله تربنا ندي الله ويدا منغ تاتا بتفصيل سر بيانو وليقولوا درستا او دي دا پارجي ويدوي تالو استلع دي دا پلانينا اللہ وی من پا تفصیل سر آیتونا بینو چی خلق کو تا ہدایت ملوشی او دا ظالمان تا تسوئی چی تا ازدکڑے دا بلچانا ولنو بینو لقومی یعلمون او دی دا پارا چی بیان کو منگ دا دا پارا دا آگا قوم چی پوئی گی اللہ پیغمبر توی پرید دوی دا قسی اتبع ما اوحی الیک من ربک تابیداریو کا دا آگا سا چی وحی شوی دا تا تا دا دا طرف دا رب ستانا تتا بداری دا وحی کوا دا جو دا قصه پرید لا اله الا هو نشتی لائق دا عبادت مگر آغا و اعرض عن المشرکین او مخوالا و دا مشرکانونا ولو شاء الله ما اشرکو او کغوختی اللہ نو دوی بشرک نوے کرے یعنی اللہ دیسم کولے شوی چی دا طول انسانانی پا ہدایت را جمع کرے وے ہونا بیا دا امتحان پا کی فائدہ نوا دا ایمانون پا کی پتہ نلگی دا رحکار کی دلنا اللہ تا خو پتہ ہو دا خلکو تا خو نرحکار کی دلنا وما جعلناک علیہم حفیظا او نیگر زولے منگت پا دوی باندی ساتون کے دا عملونو وما انت علیہم بی وکیل او نیت پا دوی باندی زموار بعض مسلمانان پا مکہ کی چی کلب غسشو دا دوی دی بوتانو پا سبے بدی ردیوی اللہ منکرل ولا تسب اللذین یدعون من دون اللہ او کنزل مکہ وی آگا کسانو تا چرا بلی دوی سوا دا اللہ نا فيسب الله عدوا بغير علم بس كنزل بوكي دوي اللاتا دا وجي دا دشمنين پنا پو حيسرا دا دوي پا دي بوتانو بس خبر جائز وي کنه جائز جائز وي خول مكوا زكا جدي پا اللا پس بيا بدر دي وي نو دا اللا دا قدر دا پارج تا دا اللا قدر كي دا غير دا لاسب جبا کانٹرول ساتي او دا دوی پا معبودانو پسی بسنوے زکر چی دوی پا اللہ پسی ہوئی او پا غیب انخوا پکیو او اگر منگنیشو برداشت کولے کذالک زینا لکل امت عملہم دغشان خیستکڑے دے منگا ہر امت تا دغشان خیستکڑی دی منگا ہر امت تا عملون دا ہوئی ہر سڑی تا خپل عمل خاک کاری بس روان دے پی پا دنیا کی پتہ بے پا قیامت کی ولگی ثم الى ربهم مرجعهم بیا با رب دا دوی تا واپسی دا دوی فینبئوهم بما کانو یعملون نو خبر باور کی دوی تا پا آغا عملونو چی دوی یہ کئی مشرکینو قسمو خورو پا دی خبر باندی کچر تا دیسی معجزہ زمانگ ترب ترائشی کنا چی منگ اغوارو بس منگ با اومن و منگ با مومنان شو خوچی کم و منگ اغوارو اللہ وی وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ او قسمون کئی دوی پا اللہ مضبوط قسمون اخفل لَإِن جَاءَتْهُمْ آيَا کراغ لدوی تا معجزا لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا نُخَامَخَا ایمان براوڑی پا غیبان دی قل تورتو آیا انما الآیات عند اللہ یقیناً دا معجزو اختیار دا اللہ سر دی ورتو آیا اخوال اللہ تا پتر دا او زنگ پا لاسکین دا وما يشعركم او سبوي جيتاسو انها اذا جاءت كيديشي دا معجزتي كلا رايشي لا يؤمنون دويب نديب ايمان نرولي دا مؤمنان تلاوي كلاشي دي مشركان داوي كنا ويكزمون دا مطالبي مطابق معجزي رالي نمون بشي جلوكو ايمان براولو مؤمنان ويجي رالي نرالي دا معجزي اللہ مومنانو توی چیتاو سا سبتا دا پا دوی خوال اللہ خبر دے
کدا معجزی را شو دو ایمان را نوڑی اندق جن مخ کی شوی دیو بیابم کی نو پا دی مخ پکی گئی پا دی خبرو زرمت انگوی اللہ گورا اگوی لسزا سور کردی دا چی دا دی معجزونا دا دی آیتون دوی فائدہ نالی ولی زکر چی دوی تی پاول ورز منکر شیو ونقلب افئلتهم وابصارهم او آلو رالو زلون دا دوی او سترگی دا دوی کما لم یؤمنو به اول مرة لکا سنگا چی ایمان نورا ولی دوی پاگی اول زل ونذرهم فی طغیانهم یعمهون او پریدو منگ دوی لرا او پریدو منگ دوی لرا پا سرکشی دا دوی که سرگردانا دا گوری لوی عذاب دید اللہ دا طرفنا ها لوی عذاب دا اللہ دا طرفنا دا دی چیو انسان بن کی دا ہدایتنا او پا گمراہی کی گڑوڑ پرید اللہوی دا دمر زدیان خلق تی ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ او کچری منگ را ولی گو دویتا ملائک ولی دوی مختلف دوی مطالبی کری بے گا ملائک ولی نراج اللہوی کچرت دا ملائک منگ را ولی گو وکلمہو الموتا و خبریو کی دوی سر مڑی وحشرنا علیہم کل شئین قبلا اور جمکو پا دوی بندی ہر شئی مخامخ دا ہر سو طرح کارکو او دا دوی چی سقواری دوت موخایو او دا مڑی پسیم را پاسم کنا اللہ وی ما کانو لیؤمنو ندی دوی چی ایمان راوی الا ایشاء اللہ مگر آگا وقت چی اواری اللہ ولیکن اکثرهم یجہلون او لیکن زیاد تا دوی ننا پوها جی اس اللہ پیغمبر لتسلی ورکی او پا دی کی تسلی دا ہر داعی دا پار دا و دا ہر علم دا پار دا اے پیغمبر اللہ وی دعوت کا و دعوت ستا دشمنان با پا انسانانو کی می پا پیریانو کی بمی خیستہ خیستہ خبری با یو بلتا اورا چی او دا خبری با خیستہ کی چی خلق بی دوکہ کی خود تخپل کار کوا وکذالک جعلنا او درشن گرزولی دی منگا لکل نبی دا ہر نبی دا پارا عدو دشمنان شیاطین الانس والجن شیطانان دا انسانانو نو دا پیریانو نو ده هر نبی ده پار دشمنان شتی خواه اگه دشمنان پا پیریانو کی مشتی پا انسانانو کی مشتی چه اگه شیطانان دی یوحی بعضهم الى بعض وسوسی اچه بازی دا غوی بازو تا زخرف القول غرورا ده خیستکریشو یا ده خیستکریشوی خبری ده پار ده دوکه کولو یعنی ده دین ده دشمنان چی خبری ورا چی نو سی کڑی دا غی سرا کس تا کڑی رنگی ور کڑی خبرو لرنگ او دا رنگی ور دی دا پار ور کڑی چی وسوس پیدا کی زکا چی کل خبر رنگ دارا نی کنا نو آگا سر زر نکی نو دوی دی سی خبری ورا چی دی زرونو تا پیریان چی کم دی شیطانان پا پیریانو کی اگو زرونو تا خبر ورا چی نو دا نور چی کم شیطانان دی پا انسانانو کی دوی دا بسی خواه ترازی نو گور دیسی ولی نوی دا مولا او کدی دیسی دی نو دیسی ولی نده نوولی اگر پلانه مولی سیب نپویگی اولی منگ دا اسو پوری کافران دا خبری با خیستکی او دا تبیه ورا چی غرورن دا دوکا کولو دا پار ولو شاء ربو کما فعلو او که اراده کده وی ربستا نبا وی کده دوی دا کار فاللہ پر خود دی امتحان دے کرنے فذرهم وما یفترون نو پرید دوی لرا او حقا چی دوی سا دروغ جوڑی پرید پتہ بے ولی دا خبری دوی ولی خیستا کی ولی تسغا الیه او دید پارا چی مائل شی دی دروغ تا افئیدت الذین لا یؤمنون بالآخرة زلون داغ کسانو چی ایمان نلری پا آخرت ولی یردوه او دادید پارا چی خوخ کی دا درو ولی یقترفو ما هم مقترفون او دید پارا چی او کی دوی حقا سا چی دوی یامین شکوون کی دی کمکار کی چی لگیا دی چی مدقا کارو نکی لگیا چی لپوخانا بکی علم دی انکھتی دی نو مشرکانو پیغمبر تووی اے وی دی سکار باوکو زمنگا استاپا منسکی با دریمگڑے کینی و فیصلہ باوکی
چې څوک په حق دی. الله وی ورته وایا اف غیر الله ابتغي حکما، آیا بس غیر د الله نه ولټوم فیصله کوونکې یا وغواړم فیصله کوونکې؟ وهو الذي انزل اليكم الكتاب، او الله غزات ته چې را کوز کړی دی تاسو ته کتاب، مفصلا خوازها، خوازها کتاب، والذين آتيناهم الكتاب، او هغه کسان چې ورکړی دی موږ هغوی ته کتاب، يعلمون پوهیږي، انه منزل من ربك بالحق، چې یقینا دا نازل شوی دی د طرف د رب ستانه په رښتیا سره. څوک دي دا؟ يهود نصارى. فلا تكونن من الممترين، نو مكيغة تدا شك كون كنا، نو كسوك داوي جي سيدا تدا كتاب يادي حكو دي كتاب كي بس زياتي كميني اللوينا. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، او پورا شوي دا خبر دا ربستا فرشتنوالي او پا انصاف سرا، يعني القرآن كي جي كمي قسي دي اگر اشتيني دي القرآن كي جي كمي في سريد عدلان وغ انصاف والجي. لا مبدل لكلماتي، نشتي سوك بدلون كي دا خبرو دا الله، نبك سوك زياتيك وليش نكمي، وهو السميع العليم او اغا وريدون كي پوها دي. نو اي پیغمبرا چه خبر دا الله رشتيني دي او يقيني دا وعدل والدي، نو بد دعوت كوا ديتا مغورا چه دير خلقی مني او کلقی مني. نو زكوي وإن تطع أكثر من في الأرض، او كتتا بداري كي دا ديرو دا حقا چا چه پزمكا كي دي، يضلوك عن سبيل الله، وابلي دوی تال ردلار دا اللانا. خيالم ديكنا دا بازوي دير خلق دير خوي نمني وي داوي دا دا قرآن و حدیث باني دا طولي و تانگا خلق دي و دا لك خلق دي. اللہ دلتا سوئی چی دیر با دی سکی دا اللہ دلاری نو دی والی دیر با دی والی او سو سو دی سمر آیتو نمک سر تیر شو دیر خلق نپوئی گا دیر خلق شکر نادا کے دیر خلق ایمان نرودی نتب دیتا نگوری چی دیر او لگ حق تا گورا ای یتبعون الا الظن تابداری نکی دوی مگر دا گمان و انهم الا یخرسون او ندی دوی مگر اٹکل کارو نکی بی دلیل کارو نکی اسی تو کی ورولی ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیلی یقینا ربستا اغا خپوها دے پا حقا چاچی اوڑی دلار دا اللانا اللہ تا پتر و هو اعلم بالمهتدین او اغا خپوها دے پا ہدایت مندن کو مخ کے گورا دیزی پوری آغا شرک بیان شو چی دا عقیدی سر تعلق لرو وسی او بل قسم شرک دے دا زان نیو شے حلال اول او دا زان نی حرام اول دام شرک دے کن زکی دا کار خدا اللہ دے او تب اکی زان دا اللہ سر شرک کے یا باباگان پیران و مشران پاکی شرک کے نو مشرکانو کی او سور و جون دی پا غیب رد کی یو خوب ادا کار کو چی دا غیر اللہ پنوم بے ساروی علالہ ون دا بوتانو پنوم دا باباگانو پنوم اگر بے خوڑو اللہ دا غیر منہ کئی دا غشان چی کم ساروی بے مردار شو ناگر بے خوڑو او سبحان اللہ گورا دا اللہ سر دی دا دی توحید سر دشمنی تا چی پا کم ساروی بے دا اللہ نو مواقستشو اگر بے نخوڑو نا اللہ وی فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ بس خوری دا غینا چی یاد شوی وی نم دا اللہ پا غی ان کنتم بی آیاته مؤمنین کتا سویی پایتونو دا غی ایمان لرون کی دی نوازی اشوا چی پا کم ساروی دا علال اولو پا وقت کی دا اللہ نم نیغستی شوی دا اللہ دا پارنی علال کردی شوی دا غی خوراک سدی حرام دی وما لكم او سوجر تاسو درا الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه چې نه خوري دا غینه چې یاد کړی شي نوم د الله پاغي سي چلې ولي د شي ظالمان دی ګور چې د الله نوم به په واغه سو به نه خور وقد فصل لكم ما حرم عليكم او يقينا هغه په تفصيل سره بیان کړی دي تاسو ته هغه څه چې حرام کړی دي په تاسو
قران کې بیان کړی دی کنه الله غسر چې حرام کړی دی نو په کوم ځای کې دا حرام کړی دی چې په کوم ساروی د الله نوم واغستې شي نو مې خوري دا ظلم نه دی دا خو الله نه دی حرام کړی الا ما اضطررتم الیه مگر هغه چې مجبور شي تاسو هغې ته ها قران کې الله اجازه ورکړې ده چې دا دا حرام دی دا حرام دی مگر دا که مجبور شي نو به د خوراک اجازت شتي وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم أو يقينا دير خلق خامخا قمرا كول كي بخوايشات اخبلوا بنا بوهيسرا خوايشاتي دي كنا چه دا حلال دو دا حرام دي دا حرام دو دا حلال دي. أو دي تنقوري چه الله سوي إن ربك هو أعلم بالمعتدين يقينا ربستا خبوها دي فزياتي كونكو دوی زیاته کوي کنه دا څوک چې د ځان نه څه شی حلالوي او د ځان نه حراموي په دې باندې به اکتفا وکړو او انشاءالله مازدیګر به د یو سل شل نمبر آیت نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی دې مونږ پوه کړي په قرآن باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.